بسم الله الرحمن الرحيم. الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. څنګه چې تاسو ته معلومه ده الحمدلله زمونږ د واحد الله وحدان صاحب سره په مسله د اعادې روح تعلق روح باندې خبره تر شوې وه. هغې موقع مناسبت باندې کمی خبرې ترې زمونږ د دې سره په موبایل باندې شوې اتفاق ته رسېدلې په هغه موضوع باندې نن زمونږ او ستاسو دغه راغونډېدل دي. زمونږ تعلق الحمدلله د نوجوانان احناب طلبۍ دیوبند سره دي او زمنگا سره دمنگ استاد محترم استاد المناظرین حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودی صاحب دامت برکاتهم العالیه چې د خپل جماعت امیر دی الحمدلله غی په خپل باندې بذات خود تشریف فرما دی. زمنگ سره زمنگ ګران رور حضرت مولانا مفتی اکبر علی حقانی صاحب او زمنگ بل ګران رور حضرت مولانا عبدالرحمن عابد صاحب دا معاونین او ز په خپل باندې مفتی صاحب محترم په حکم باندې به حیثیت صدر سو خبر تر ساسو په خدمت کې ارز کوم. الحمدلله تاسو مناظری علماء کرام یې منګم علماء کرام مدرسو سره متعلق ته واسطره په دغه بنا د خپل جماعت د ملګرو هم د هیله ساتم چې دیب هم د مجلس د آداب او خیال ساتي او کوشش بکی چې ان شاء الله چې د موضوع مناسب خبرې تر وکړي. ستاسو هم د هیله ساتم چې ان شاء الله تاسو هم د موقع مناسبت سره د موضوع متعلق خبرې تر وکړي. اضافی خبرو باندې چټیم خراب نشي. دا یو علمی ماحول دی علمی مسله ده تاسو او زمنګا تعلق ته علم سره دین چې سبا سوګ داسې رنگ ور نه کی چغه سره زمنګا او تاسو د دین یا د ګری یا د پګړې بدنامي یا بی عزتی وشي. په دغه بنا زمنګا استاد محترم استاد المناظرین مفتی محمد ندیم صاحب تخواستي چاغه د موقع مناسبت سره خبر تر تاسو په خدمت کې وړاندې کی متکلم او مناظر به زمنګا استاد محترم په خپل باندې بل ستاسو په خدمت کې دا درخواست د خپل جماعت وضاحت لګون ته وکړي. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اجمعين. اما بعد فبسم الله الرحمن الرحيم. انتهائي محترم علماء کرام مفتی صاحب مفتی فیض الحسین صاحب خبرې وکړي ډېرې بهترینې. څنګه چې منګرالو منګدا ماحول ولیدو نو ملګرو سره ملاقات نو کافی حد پورې اطمینان حاصل شو چې یو حصہ د مناظرې چې کوم وا غزه مونږ توې شو ان شاء الله اوس به د دویمې حصے آغاز کی. هر کله چې یو شیز د اصول او د شرایط او ضوابط مطابق وي پاغي کې فائدہ هم وي او پاغي باندې ثمره هم مرتب کیږي. چونکه زمونږ استاد سودا مجلس د خود علم سره تعلق دی او مقصد زمونږ استاد سو الله دې زمونږ استاد د نیتونو اصلاح وکړي د الله جل جلاله رضا ده. او یو خبره کوم دی استاد محترم او ټیم مختصر دی خوږی برا خبره کوله چې علماء کرام ته زما دا درخواست دی چې علماء کرام دی هغه خبره کوي په منبر او محراب باندې او خاص کر نن سبا چې د سوشل میډیا چې دا کم دوفانی بدتمیزی برفانی چې هغه خبره دا سوچ سمج سره کوي چې یاره دا خبره به زما د نیکو په تله کې لویږي او که بدو په تله کې به لویږي. دې سوچ سمج سره چې دې اخلاص سره نو ان شاء الله ولزی زمونږ استاد سو خبره بل چې قرآن او د حدیث دلایل وي مناظره وي نو دا پزول خبرې زیاتی خبرو ان شاء الله د دغه ضرورت به پکې ناراضي خبردار چې دې موخه کې موږ میلمانه یو تاسو میزبانان یې. زه خو خپل ملګرو ته وایم
چې دا یو اصول دی کاغه ملمه یو کاغه کوربه یغله دا په کار دی چې هغه اصول تحت وسیږي او په اصول باندې هغه پابندی وکړي او د اصول خیال وساتي. نو ان شاء الله ولزیز خپل ملګرو په خدمت کې مې دا درخواست دی چې څنګه مخکې منګه یو مثالی مناظره کړو. هغه شروع کې ما ویل یو مثالی مناظره به الحمدلله چې زه د چا سره ملاو شو ما ته دا خبره کړې چې هغه مثالی مناظره وه. نو اوس خو ماشاءالله دغه ماحول انشاءالله دوباره بیا الله جل جلاله د ملاقات موقع ملاو کړه چې دې ملګري د دې خبرې خیال وساتي، میلمانه د خپل حیثیت باندې کینی او دارنګې قربانه د هغې خیال وساتي. خو بیا هم که یو خبره راشي ما بل ځلم ویلیو صدر صاحب ته دې وویلی شي په چټۍ باندې ماحول دې نه خرابېږي. هغه دې ما ته ووایي زه به انشاءالله خپل ملګري کنټرول کړم او که نه نو انشاءالله څه ضرورت بنې. زما د خپل متکلم صاحب د مفتي صاحب په خدمت کې هم دا درخواست دی چې ملګری دی زیات نه ټارګټ کوي، د متکلم نه علاوه بل یو ملګری نه مخاطب کوي، نه دی ټارګټ کوي، ضرورت نشته. او مفتی صاحب په خدمت کې دا درخواست دی چې دې ملګرو کې یو خبره ای صدر صاحب دی ماته وایي خیر دی تاسو ماته وایي زه به هغې پوه کړم. نو انشاءالله العزیز چې دغه صورت حال باندې زموږ استاذو دا بحث روان انشاءالله العزیز په ښایسته طریقې سره به اختتام ته ورسیږي. نو خبره دا ده چې زموږ استاذو ته معلومات دی چې زموږ متکلم او مناظر اسلام ترجمان اهل سنت حضرت علامه واحد الله وحدان صاحب دی او د هغې سره جوغ زما مشرور مناظر اسلام حضرت علامه ابو زرار عبدالرزاق عامری صاحب معاونت کې او د هغې سره جوغ حضرت مولانا مفتی زیشان احمد صاحب او د صدارت انتخاب چونکې د وحدان صاحب د طرف نه زما شوې نعمت الله او دې خوا ما سره دی زموږ ورور کشر ورور حضرت مولانا قاری یاسین حنفي صاحب او د هغې سره جوغ دار حضرت مولانا سید حسین صاحب. انشاءالله د وخت چې کومه خبره ودرې ګنټو زمونږه دغه وشو باقي چې کوم اصول هغه موږ وزه کړ انشاءالله په هغه طریقه باندې به موږ اخري اختتام ته را خبره رسو. الله جل جلاله دې وکړي چې زمونږ استاذ دا مجلس په خیر خیریت او عافیت سره اختتام ته ورسي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعاد روحه في جسده اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتهي محترم ملګرو ستاسو په علم کې دا چې نن مناظره زموږ په څه باندې ده؟ زموږ نن مناظره په یاد روح او تعلق روح باندې ده. دغه ملګري ذمہ دار ملګري د خپل جماعت اشاعت و توحیدی و سنت طرف نه زموږ علاقو کې موږ ورته پنجپیری حضرات وایو. زموږ دې طرف ته ملګري د نوجوانان احناف طلبای دیوبند اهل سنت والجماعت چې د علمای دیوبند سره الحمدلله تعلق ساتو. دیوم په حیثیت د نمایندګۍ راغلي دي، موږ هم په حیثیت د نمایندګۍ ناست یو. چونکې زموږ مناظرو شرایطو کې هم دغه وي چې مناظر هر څوک وي زموږ به په هغه باندې انشاءالله اعتراض نه وي. البته شرط به دا وي چې د خپل جماعت د طرف نه په حیثیت د نمایندګۍ باندې. چونکې مخکې خبره راغلې وه مناظره وشوه، بیا هغه طرف نه د تحقیقاتي کمیټۍ والا یو پریس کانفرنس دوه راغله. د دې وجې نه دا ځل موږ د وحدان صاحب نه محترم نه مطالبه کړې وه چې د تحقیقاتي کمیټي د تاثر د هغې نه یو تحریر راوړي. نو موږ ته هغه یو تحریر رالیږلی وو چې هغوی پکې لیکلی دي زموږ نماینده دی دغه او زموږ ورباندې اعتماد دی. نو انشاءالله العزیز چې دیو به هم په هغې باندې قایم وي چې د خپل جماعت نه په حیثیت د نمایندګانو ناست دي. دویم نمبر زه به د لول نه درخواست وکړم که موږ څومره په مناظره کې الفاظ مهذب استعمال کړو خبره دغسې به نه ځو، ځکه عوام که ګوري یو ښه تاثر به ناخلي او زموږ خپل منځ کې به یو ماحول ښه پاتې شي انشاءالله تر اخیره پورې. دریم نمبر زه د وخت ضایع کولو نه بغیر مخکې زم خپله دعوه پیش کوم، بیا به انشاءالله العزیز د هغې نه پس دلایلو ترتیب شروع کوم. اول نمبر مولوی صاحب دا زما لاس کې دعوه ده، بسم الله الرحمن الرحیم. چونکې اول خو زه له دې خبرې وضاحت وکړم چې په دې موضوع باندې هر فریق من وجهین مدعی دی، هر فریق من وجهین مدعا لهی دی. وحدان صاحب تاسو به لږه توجه کوئ، زما خبرې استا خبرې به یو بل ته وي نو به ضروري وي. دې موضوع باندې من وجهین تاسو مدعی حیثیت لري، من وجهین موږ د مدعی حیثیت لرو. چونکې یاد روح او تعلق روح
پاگا حوالے سر تاسم یاد روح منئی خو جسدی مثالی تا مونگ د یاد روح و تعلق روح قائل د جسدی عنصر دنیاوی سرا کم چې دنیا کې دے کم چې پدی زمکی والا قبر کی دفن وی مونگ دغه سره د تعلق او د روح د یاد قائل په برزخ کې تاسو چې قائل اگر جسدی مثالی تا چې یو خوب او خیال والا جسم دے چې تاسو کتابونو لیکلی اگر مشکونه جوړلے کافرونه جوړلے وغیرہ وغیرہ نو تاسو هم د هغې منکر نه یې. د مدعی څلور تعریفات چې راواخلي څلور واړه هغه په تاسو هم پټ کیږي په مونږ باندې پټ کیږي، بلکې یو تعریف المدعی من یخالف الظاهر خالص په تاسو باندې پټ کیږي. نو د اصولو مطابق تاسو مدعی هم یې مدعلیهی هم یې. لحاظر دې وجې نه اول نمبر خبره زما دعوه زه پیش کوم، د هغې ما ته جواب دعوه به غواړم. دویم نمبر تاسو به خپله دعوه په دغه باب کې راکوئ، مونږ به جواب دعوه د هغه درکوو. یو خبره دعوه د اهل سنت والجماعت علماء دیوبند د دنیای مرگ نه بعد په برزخ کې جسد عنصری یعنی دنیا کې چې کوم جسم دی په قبر کې دفن وي، جسد عنصری ته د روح اعاده او تعلق حق او ثابت دی. حکم هم ورته لیکلی دی. موري صاحب ما مخکې وضاحت وکړو، د مرگ نه وروسته د دنیای مرگ نه وروسته د دغه یادې او د دغه تعلق خبره ده، د مرگ نه مخکې دنیای خبره نه ده. دویم نمبر په برزخ کې د موري صاحب لحاظه دنیا والا اعتراضات راغستل دنیا والا د دې سره چې کوم آیتونه حدیث تعلق ساتي هغه پیش کول دغه به خالص سینه زوري وي. دریم نمبر حکم ما لیکلی د دې منکر گمراه اعتقادي بدعتي د اهل سنت والجماعت نه خارج او مستقل امام جوړول مکروه تحریمی دي، انشاءالله به حواله به وښایو. دې کې موري صاحب اول نمبر نوټ وضاحت ما لیکلی دی، زه په طور د وضاحت ویم، زموږ د اعادې نه مراد اعادې کامله نه ده، کمه چې په دنیا کې وي او یا آخرت کې کیږي. او دغه مولوی صاحب ما مخکې مناظرو کې ویلي دي، تاسو به اورېدلي وي، زموږ د علماء دیوبند مسلکي ترجمان امام اهل سنت شیخ سرفراز خان صفدر صاحب نور الله مرقدو دی، دغه تسکین صدور په دې باب کې د سند حیثیت لري، دغه مستند دی. ما مخکې بار بار ویلي، نن یو ځل بیا ویم، د دې خلاف چې چا هم لیکلي، چاهې زما پلار وي، چاهې زما استاد وي، چاهې دیوبندی ځانته وي، هر څه چې وي د دین خلاف چې چام لیکلی، نه په مونږ حجت دی، نه مونږ د هغې ذمه دار یو. مونږ ذمه دار د دقې یو. شیخ رحم الله چې کوم لیکلی دغه زموږ مسلک دی، دغه نظریه ده، په دغې به دلایل پیش کړو. دا مولوی صاحب یو ځای صفحه 286 باندې لیکي، وایي د صفحه نمبر اول نمبر دی، په صفحه نمبر وضاحت کوي، په صفحه نمبر 286 باندې شیخ صفدر صاحب رحم الله، صفحه نمبر 186 باندې بس وشوش. شیخ رحم الله په صفحه نمبر 186 باندې په دغه حوالے سره په واضح الفاظو کې لیکي، صفحه 326 ته دغه پرېږده. شیخ رحم الله په خپل باندې چې د یادې او د تعلق نه زموږ څه مراد دی، وایي ثانیاً ان آیاتو میں دو دفعه کې جس حیات کا ذکر ہے وہ حیات مطلقہ، حیات کاملہ اور پوری حیات ہے، اور ایسی حیات یا تو دنیا میں ہوتی ہے اور یا قیامت کے دن ہوگی. اس حیات کی علامت یہ ہے کہ اس میں روح تمام بدن میں سرایت کی ہوئی ہوتی ہے اور روح بدن کی تدبیر اور اس میں تصرف کرتی ہے، اور ایسی مطلق اور کامل حیات میں بدن کو عادتاً خوراک، پانی اور لباس وغیرہ جملہ ضروریات کی حاجت پڑتی ہے. د استلال نه جواب کوي، خپل مسلک ذکر کوي چې په دې آیتونو کې چې رقم دو حیاتو ذکر دی، دا به یا آخرت کې وي یا به دنیا کې وي. دغه ته ویل کېږي حیات مطلقه، چې انسان تر اوبو زر حیات مطلقه کامله، چې انسان بدن کې وینه ګرځېږي، د خوراک ضرورت دی، د وړو بولو لوی بولو ضرورت دی، دا یا آخرت کې ده یا دنیا کې ده. ښه، اور دغه حیات اور بدن میں حص و حرکت ہوتی ہے اور جنبش کرتا ہے، جس کا بخوبی لوگ مشاہدہ کر سے خلق وینی اور اس کی حرکات محسوس ہوتے ہیں. ایسی حیات صرف دو دفعہ ہوگی، دنیا میں اور آخرت میں. رہی قبر اور برزخ کی حیات تو مطلق اور کامل حیات نہیں، بلکہ فی الجملہ اور نوع من الحیات ہے. اس میں روح کا اتصال، ربط اور تعلق بدن عنصر کے ساتھ قائم رہتا ہے. یو شیخ رحم الله دقه په صفحه نمبر 103 باندې لیکلی دي، وضاحت په صفحه 103 باندې د دغه کوي. دا دویم زم زه تاسو ته اورم چې ستاسو په ذهن کې بیا دغه وي. 103 باندې لیکي، اور جمهور اس کے قائل ہے کہ روح بدن میں مکمل طور پر داخل نہیں ہوتی، جس طرح کی دنیا میں تھی. جمهور دے قائل لے روح مکمل طور بدن کی نہ داخلی کی سنگ چھ دنیا کیوں، بلکہ روح کا بدن سے اتصال اور تعلق قائم کر دیا جاتا ہے، اور بعض کی نظر روح کا جسم پر یا اس کے اجزاء پر تو پلتا ہے، جس کو اشراق اور اشراف سے تعبیر کرتی ہے، اور اس اتصال و تعلق سے ایک گونا حیات، نو من الحیات جو مردہ کو حاصل ہوتے، اس سے وہ نکیرین کا جواب بھی دیتا ہے اور ثواب و عذاب بھی محسوس کرتا ہے. یہی مذہب جمهور اہل سنت کا ہے اور یہی حق و منصور ہے. دغنگ درم
شیخ صفدر سے برے مولا صفحہ نمبر 105 میں ہم نے لکھی، قبر میں میت کے جسم کی طرف روح لٹائی جاتی ہے، بعید طور کی روح کا جسم سے اتصال و تعلق قائم کر دیا جاتا ہے، قبر کی میت جسم واپس کی گی پدے طریقے سر درود جسم سر اتصال و تعلق قائم ہوگی، جس کی وجہ سے اس کو ادراک و شعور ہو جاتا ہے۔ دگن شیخ رحم اللہ دا مضمون سو پیرے زیب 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 آندھی لکھ لے دے، اور دگا مضمون زمون نور کتاب نم لکھ لے امام دا گور مولانا یوسف لدھیان میں شہید رحم اللہ کے مسائل اور ان کے حل جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 373 کی لکھی 73 کی، عذاب و ثواب تو دے لکھی۔ حدیث پاک میں روح کی لوٹانے کا ذکر آتا ہے، جس سے مراد ہے جسم سے روح کا تعلق کم کر دیا جاتا ہے، درود جسد سر تعلق قائم ولش۔ بہرحال مرد یو شک وضاحت تو کچھ مونگا ددین سم و دحیات زمون د یادین مراد یادی کامل نہ دا کمچ پا دنیا کی بھی او یا اخرت کی بھی، لہٰذا پدغی بحوالی دلائل نشے پیش کے والے کسو کے پیش کے ایسے وقت بضائع کی صرف خانہ پوری بکئی مونگ بدغ گنو درز چلاور نہ مونگ وضاحت تو کو۔ دویم نمبر د یادی او تعلق نہ زمون مراد یاد برزخی او تعلق برزخی دے، یادی ل دنیا مونگ نہ یو قائل، لہٰذا پاغی باندھی پیٹ کے والا واغی بند استلالات کو لگ بوق ضائع کے۔ نمبر 3 د یادی او تعلق نہ مجھول الکیفیت اعادہ او تعلق زمون مراد دے چراغی حقیقت او کیفیت اللہ پہ جنی سے تفصیلات ری واللہ عالم۔ سلورم نمبر دا عذاب او ثواب د میت د منلو د پر حیات ضروری دے دا سنت الجماعت پنس اصل چتا سر زمون کے اختلاف دے انشاءاللہ شاء داغی وضاحت کو مرستا، او دغه حیات بغیر د یادی او تعلق نہ نش متصور کے دے، بغیر د حیات نہ د میت دا پارا عذاب او ثواب قیل کے دل دار معتزلہ و مسلک دے علیہ کو کرچا مذہب نشترے، یو ما وضاحت کو۔ دویم نمبر دریم نمبر ما ویل چرے دغا عذاب او ثواب دا منلو دا پارا اعادہ تعلق او حیات دا دری خبری ضروری دی، اعادہ یا تعلق، دویم نمبر حیات۔ ستاسو چی مولی صاحب کم مسلک دے، تاسو چی خپلو کتابونو کی وائی اغم مولی صاحب کم زگونو کی یار مونگ بے قدر میں تلم تلز منو اگر تاسو د میت د پارا د حیات نہ بغیر منی د جماعت د کہانی پہ شانتی کم پتری ورتے ویلے کی، اور دغا اہل سنت الجماعت کی رہی چاہ مذہب نشترے مسلمانانو کی دغر معتزلہ مذہب دے پاگی کی رباز اٹھلو مذہب دے ان شاء اللہ بحول بے مونگ پیش کو۔ بیا داغین علاوہ دادا اور تزمنگ ورک بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مفتی صاحب خبروں باندھے زما اکتفا دا، صرف اولنے خبر ادا قوم چی دی ویل چی تاسو اعادہ روح جسم مثالی تمنئی، نو د دې جواب دا دی چې جسم مثالی ته مونږ اعاده د پدې لیول باندې وایو، مونږ وایو که موافقت راولي د قرآن او د حدیث او اعاده لره محمل صحیحه ګوري د تضاد نه ساتي، نو قرآن کې امساک په عدم اعاده باندې محمول کوي او ارسال فی الحدیث جسم مثالی ته، لیکن دا قول تنزلن دی لکه اصول شاشی والا لیکلی دی، فإن قابل خبر الواحد فإن امکن الجمع بینهما فبها و الا فیعمل بالکتاب و یترک خبر الواحد۔ اس زدہ خبر کوم چی جسم مثالی تا اعادہ زمون مشران دا سن منی، دا قول تنزلن دے ددی باندھ بہ ان شاء اللہ زدہ علامہ خضر حیات بکروی صاحب دا کتاب حوالم پیش کم، بل یو کتاب حوالہ بم پیش کم۔ تاسو دویم خبر دا اوکڑ جی چمنگ اعادہ کاملہ نہ منو، دا زما سردق تسکین صدور دے 107 صفحہ کی لکھی، اہل سنت والجماعت کا یہ مسلک ہے کہ میت جب قبر میں دفن کر دی جاتی ہے تو اس کی روح اس کی جسم کی طرف لوٹا دی جاتی ہے، اعادہ بالجملہ پورا ہو، بائی طور کی روح بھی کمالی ہی پوری جسم میں داخل ہو جائے جیسا کہ دنیا میں داخل تھی یا فی الجملہ۔ ندیب یا انشاءاللہ زنور وضاحت پتن کی ہاتھوں کی قوم۔ دویم خبر ادا دے جی چداستہ سمشر دے تسکین الاسکیا د مولانا محمود علم صفدر اکاڑی صاحب، دے پر صبح نمبر 60 کی لکھی، وہ منکرین حیات انبیاء علیہ السلام نے ابھی تک موت کا وہی معنی یاد رکھا ہوا ہے جو جاہلیت کے زمانے میں تھا، جو کہ موت کا آدھا معنی ہے۔ جب بھی ان سے پوچھا جاتا ہے کہ موت کسے کہتے ہیں تو کہتے ہیں ابانت الروح یعنی الجسدی، وہ د روح د جسم نہ دوتو دا معنی دا د جاہلیت دا دا نم نم معنی دا مرگ، نو چکل دا معنی دا جاہلیت شوا او دا نم معنی شوا دا مرگ، نو اعادہ او دخول خدا خود سب قطع خروج غواڑی،
روح د جسم نه وتل نه لري نو بیا څنګه داخله دا تحصیل د حاصل لري اولنی خبره دا وشو دویمه خبره زدا کوم جی چې تاسو په دې کې تعمیم کو تاسو په دې کې دا ویل چې اعاده او تعلقي تاسو د اعاده نه رد روح هم مراده وي دویم تعلق ته هم مراده وي دریم توجه ته هم مراده وي کله چې نبی صلی الله علیه وسلم په باب کې واخلې سلام کوون کې سلام کوي تاسو توجه ده سلورم نوع من الحیات ته هم مراده وي نو دا یو لفظ تاسو مشترک وي په دې سلور وانه مانو کې نو یو به حقیقتي معنی د نور به مجازي نو زما سره اوس دا نور الانوار د 93 کې لیکي ولا عموم له ال المشترکی فلا يجوز اراده معنیه معا د دین دواړه معنی اراده کول یو جایز نه دي کچرته دی کړي نو فیکون جمعا بین الحقیقه والمجاز وهو باطل عنده دا د امام سے پنیز باندې باطل لا اوس کته وز سوال جواب په وخت کې اعاده او بیا ورستو تعلق منم او د سلام په وخت کې چیزې زه توجه منم نو تا په دې دریو یا سلور مانو کې په یو یو ټیم کې یو له ترجیح ورکړه نو دا د مؤولو ګرځو د مؤول دپاره قانون دار چې دا تأمل فی صیغه له وجې بی یا به د تأمل فی سباق له وجې یا به د تأمل فی سیاق له وجې خو د هغې نه به زه بله خبره کوم د مؤول حکم دا د العمل به على احتمال الغلطې عمل پی جائز دی خو سره د احتمال د غلط نه لاندې بیا لیکي وای والحاصل انه ظنی واجب العمل غیر قطعی وای صحیح خبره دا د حاصل ده چې مؤول ظنی وي واجب العمل وي خو غیر قطعی وي نو چې کله دی واجب العمل شو غیر قطعی شو نو اوس دا جی مولانا سرفراز صفدر صاحب حضرت شیخ سرفراز صفدر صاحب راہی ہدایت کی دے لکھی پہ 162 صفحہ کی وہ اہل سنت والجماعت علماء عقائد جن امور کو عقائد کہتے ہیں ان کے ہاں وہ سب قطعی ہے اور ان کے دلائل بھی قطعی ہے اور وہ سب کے سب ضروریات دین سے ہے اور ضروریات دین کا تاویل یا انکار دونوں کفر ہے عقیدہ کوئی بھی ایسا نہیں جو غیر قطعی ہو نو التوی چیک چرتا پدے لیول باندھے واخلی دا مشترک گرجے گی بے کا ترجیح اور کہ مؤول گرجے گی دا مؤول حکم دا غیر قطعی اور دے غیر قطعی اگر چې دینو صحیح نی اغینا عقیدہ بیان نشی ثابت دلے درم خبر زدا کوم اول تاسو دا خبر وکړی جی چې دا اعاده دا مونږ د نوع من الحیات تعلق د پاره ویو دا زما سره اغه کتاب دې سکو حیات الاموات دی دی وای چې اعاده تعلق نوع من الحیات درې سلور صفو کې شته دا یو شی دی نو چې کله دا یو شی شو نو زه اوس دا وایم جی 94 صفو کې لیکي دا بیان الفوائد دی مولانا حبیب الله صاحب قاسمی استاد دارالعلوم دیوبند دے پدی کی لکھی اور اس حیات خاصہ کے لیے بدن کی طرف روح کا لوٹانا لازم نہیں کہ حشر سے پہلے ایک اور موت کا سامنا کرنا پڑے بیا لکھی کیونکہ اعادہ روح حیات کاملہ کے لیے ضروری ہے حیات خاصہ کے لیے اعادہ روح ضروری نہیں نو دی دا پارا اعادہ ضروری ندا اس دین مخ کی زم دا زم جی دا ہدایت الحیران دے مولانا عبدالشکور ترمذی صاحب دے پسب نمبر 46 کی لکھی اور یہ تعلق لا بے شرط شے کے درجہ میں ہے ودا تعلق پر مرتبہ دا لا بے شرط شے کی اور لا بے شرط شے دا درجہ دا اطلاق دا دا تحقیق المتین کی مولانا الیاس گمن سے بم لکھ لی دا درجہ دا اطلاق دا اور اطلاق اغب عموم خصوص مطلق غرضی او تاسو ویل جی چھ اعادہ و تعلق یو شے دے او دا تحقیق المتین والا ہم وئی مولانا سرفراز صفدر سے بم وئی دے پدیز کم دا غلی کہ تاسو دے قائل پیش کول ضرورت بنائی نو تاسو درے وانا قائل شوئی دا مساوات او دې قائل شو د عموم خصوص مطلق او قانون دا چې د یو مقسم د دې لپاسه مقسم نسبت ته د یو مقسم د اقسام د لاندې په خپل مابین کې چې څومره اقسام دي یو بل سره تضاد دي یو بل قسیمي او قسیم شی یجب ان یکون غیره قسیم د شی کې واجب دا چې دا به د شی نه غیر وي نو تاسو دوی ملن سفر صدر سی او دا عبدالشکور ترمذی صاحب دا چې مونږ راجمع کو نو تاسو ټول یو شی نو چې یو شی نو تاسو چې قسیم د شی قسم د شی وګرځو او قسیم د شی معین شی وګرځو او دا باطل ده بل دا کچرته مساوات اومنی مساوات لکه تاسو منی نو مساوات کې قانون دا لري چې په عینینو کې مساوات دي نو په نقیزینو کې مساوات دي نو لا اعاده لا تعلق دا د دې نقیزین دي عینین اعاده ده او تعلق ده نو چې نقیزینو کې مساوات ضروری دی دا ہدایت الحیران دی د په صفحه نمبر 276 کې لیکي وای سوال نکیرین کے بعد پھر ارواح مومنین کا عروج الی السما ہو جاتا ہے د سوال جواب نه بعد دا روحونه بیا برزی نو چې سوال جواب نه بعد بیا لاړ نو سوال جواب نه بعد تاسو چې دی د لا اعادی قائل شوی د لا تعلق قائل نشوی او بل خبر کوم تاسو دا اعاده دا چې دی د عذاب او ثواب د پاره دا دلته په دې تسکین صدور کې هم شته او تاسو دا قولم دې سره مشابهت لري او دی هم لیکلی
قبر کی زندگی والا دا سوال جواب دا پارا دا نو چی سوال دا سوال جواب نہ بعد بیا دا عذاب او ثواب دا پارا دا نو چی دا عذاب او ثواب دا پارئی اس دا ہدایت الحیران دے 275 صفحہ کی لکھی وہ سوال جواب ضرورت پوری ہو جانے کے بعد ان پر تو قبر میں دوبارہ موت طاری کر دی جاتی ہے. دا سوال جواب نہ بعد پھر دوبارہ موت طاری کی نو چی دوبارہ موت طاری شو نو اس دا دے علامہ سے پنیز باندھے دے قبر والا زندگی والا چی سلی کلی او دا دے مولانا سرفراز صفدر صاحب دا دی پا دی قول پا نیز باندے دا علامہ سے دے بیا دا عذاب قبر نمنکر گرزی او تا سکم قول پیش کوئی پا دی باندے بیا دے دا عذاب قبر نمنکر گرزی نو زم دیکھ لگے احتیاط کوئی خپل مشران دا پتوی دا لاندے رازی ستاسو مشران من خو پریدا بیا رکوئی اس دا جی زما سردا قبر کی زندگی دا دیکھی دے لکھی 180 صفحہ کی اس اعادہ سے تم میت میں نوع من الحیات یعنی ایک قسم کی زندگی پیدا ہو جاتی ہے اور پدیزے کی دی ہوئی چھ دا سوال جواب نہ بعد بیا موت تاری کی گئی نو چھ موت تاری شو نو دا دید وڑ پخپل مابین کے اختلاف را گئے نو دا یو ملاوی یو صدا بلبل سرا توائی انصاف بوس پتائی صحیح دے جی اس جی بلی خبری دا گو رہی دا قبر کی زندگی دے جی 134 صفحہ کی لکھی ہوئی وہ اہل سنت والجماعت کا یہ اجماعی عقیدہ ہے کہ عالم قبر و برزخ میں بوقت سوال روح کا جسد کی طرف اعادہ ہوتا ہے. وہ اعادہ روح دا اجماعی عقیدہ دا بل طرف تا سوال پیش کے خوبیہ درتا ہے دا مولانا سرفراز صفدر سے وہی 103 صفحہ کی جمہور اکثر اس کے قائل ہے کہ روح بدن میں مکمل طور پر داخل نہیں ہوتی آگی وہ جمہور قائل دی چی اعادہ دا دے وہ جمہور دا دے قائل ندی بل خبر دا دا جی چی پدی کی دے پو صفحہ نمبر 102 کی لکھی وہی دا سوال جواب نہ بعد لیکن روح کی جسم سے قبر میں الگ ہونے پر کوئی قطعی دلالت و صریح دلیل موجود نہیں. دا سوال جواب نہ بعد ہم دا روح دا وتو صریح دلیل نشتا زما بس سر ٹولا مسئلہ پدے باندھی دا مسلم کی دا باس نہ دا انکار زب ان شاء اللہ بدری حوالے بھی ادر کم اس دے طرف تا دا ہدایت الحیران دے دے وہی دا سوال جواب نہ بعد بیا روح ازی او آپ کے مسائل دیکھی مفتی شامیزی صاحب دے ہم دلت پدی صفحہ کی لکھی چی سوال جواب کے بعد اپنے مستقر متعین ٹھکانے میں پہنچا دی جاتی ہے نو چی دا سوال جواب نہ بعد لاڑو نو یو قول داشو چی تاسوئی دا نوع من الحیات دے تعلق دے نو دی دا تعلق ستاسو با قول پا بنا دی دا تعلق او دا نوع من الحیات قائل نشو او دیم دا تعلق او دا نوع من الحیات قائل نشو نو گوئے کہ دغی بانی دا انکار دا زب قبر ٹاپل لگی گی نو دا دو مشران دے زمان مخ کی تلی دی او منگ بیا خیر آگا بیا و رسو خبر شی اس دو میں خبر ادا دے جی چھ زمنگ طرف نہ لگ صبر ہو کے جی اس جواب دعوت اگر آکے دا بل کتاب دا والے جی زمنگ طرف نہ جواب دعوت دا دے یادگار سیمینار پدی کی پہ 106 صفحہ کی لکھی ہمارا دعویٰ یہ ہے دعوم الحمد للہ وکفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد منی صاحب دا ٹولنا اول بھی اصولی دعوت للا ما دعوت للا مولوی صاحب ته پکار وو چې د ټولو نه اول خپله دعوه راکړې وې جواب دعوې راکړې وې مولوی صاحب د ټولو نه اخر ته غوې وړه غوه نه شو بل ترن کې به پېښ کړي زه به هغې باندې بیا وروسته بحث کوم ان شاء الله دا ځله تقریبا دوه درې الفاظ تي وویله پوره نه شو د دې وجې نه زه په هغې بحث نه کوم. اول دغه بې اصولي وشوله آینده ترن کې بې اصولي ونه شي دعوه جواب دعوه باندې بحث وشي اصول دا دي. دویم نمبر مولوی صاحب وویو مثالی سره موږ ځکه وایو چې تطبیق راولو په قرآن او حدیث کې نو مولوی صاحب تنه نه امام ابو حنیفه نه امام شافعی نه امام مالکی نه امام احمد بن حنبل رحمهم الله کله که تطبیق پیش کړه هغوی نه پیش کړه خپل طرف نه ګیډی نه تطبیق مه پیش کوه دغه مولوی صاحب تطبیق ته جب کېږدوه. دویم نمبر بیا وایي ځکه چې اصول شاشي لیکلی دي چې د خبر واحد به دا معنی کې مولوی صاحب خبر واحد نه انشاءالله احادیث متواتره درته پیش کوو لږ د سړو دماغونه کارواله. دویم نمبر دیو چې تسکین و صدور کې لیکي بیر اگر پر فلا کتاب مولوی صاحب دی ځنه په سړو غوږونو خبره واوره. اول نمبر خبره دا ده د شیخ صاحب درس ابراهیم الله کتابونو کې یا نور کتابونو کې کوم ځګونو کې تاسو ته د اعادې روح خبره ملاویږي ما خو اول په داوه کې لیکلی چې مونږ اعادې روح هم قایل یو مونږ د تعلق روح هم قایل یو. تعلق روح چې دی جدا سیز نه دی هغه د اعادې روح قسم دی د هغې لاندې راځي د هغې تفصیل هغه درته لول ما وکړو دواړه مې درته ولیکل. شیخ رحم الله چون کې امام منیف رحم الله کتاب فقہ اکبر کې ممتا دغه کتلی وی مولا علی قاری رحم الله لیکي چې د امام ابو حنیفه رحم الله په دې قول کې توقف کړی دی. هغه دغه توقف د څه وجې نه دی د هغې مطلب داری چې امام صاحب کل اجزاو د بدن تر یادې قایل دی که بعضی اجزاو ته قایل دی. هلته چې کومه خبره راځي چې د یادې نه مراد هغه مطلق اخلي اطلاق ورته وي هر شی ورته وي د هغې مطلب دغه دی چې د بدن تمامو اجزاو ته چاهې هغه ریزه ریزه شوي انشاءالله زه پرې متکلمینو فقهاو اقوال پیش کوم.
په کم زګونو کې چې هغه وایي چې یاره بعضی بعضی هغه وایي بعضی اجزاو ته تمام اجزاو ته نه هلته تفصیل دغه یو نمبر دویم نمبر شیخ رحم الله چې په کم ځای کې خپل مسلک ذکر کړی د جمهور مسلک یې ذکر کړی هغه حق ذکر کړی کوم چې ما وویله کم زګونو کې نه چې ته راخلی مولوي صاحب هغه یو تفصیل پیش یو خبره پیش کوي د هغې د لاندې بیر دلایلو یو لاین لګوي نو مولوي صاحب هغې دواړو کې د هغې مطلب دغه نه دی هغه چې کوم اعاده کامله اعاده مطلقه ده مولوي صاحب هغه چې کوم ما وضاحت د شیخ د کتاب نه وګو چې بدن کې وینه گردش کوي بدن کې نوکان غټیږي بدن چې دی هغه سره د خوراک ضرورت پیښیږي بدن تر وړو بولو لوی بولو مونږ هغې ته وایو اعاده مطلقه هغه چې کوم د تصرف والا خبره ده هغې مونږ نه یو قیل تلاول د اعادې مطلب څه ورته د مطلق او اطلاق دغه الفاظ چې ویره دې نه مخکې لاول کامل حیات او مکمل اعاده لاول د دې الفاظو باندې غور وکړه دې معنی زده که بیا راځر هغې نه وروسته به دې بحث کوه دریم نمبر ډېره تسکین الاسکیا حواله پیش له چې هغه وایي در جهالت والا مده ستا ما شرم کړی دی خو ته خپل کتابونه نه پېژنې دا زما سره ندی حق جل ایک دستار عقیدی ترجمان کتاب دی دوی تحقیق یہ ہے کہ حیات کے معنی ہے روح کا بدن کے ساتھ تعلق د تحقیق دار د حیات معنی د روح بدن سره تعلق جیسے دی عنصری سره اور قبر میں روح کا بدن کے ساتھ سری سے تعلق ہے نہیں د روح د جسر سره تعلق نشته بلکہ اہل شریعت کی اصطلاح ہے کہ بدن سے روح جدا ہو جانے کے بعد جو روح کا ادراک کشور قائم و باقی رہتے اسی کو حیات سے تعبیر روح کہتے ہوئی پر روح کی اللہ و شعور پیدا کی دقت حیات ہوئی بن روز پس قبر کی حیات مجازی ہوئی نہ حقیقی اس کرا کمی تپوسوں نے زمانہ وکلو اصول شاشی وغیرہ دراوا وسط در دی خپل مشر نہ ہوکا تے دی طرف نہ کم جواب کے زمانہ طرف ٹول نہ جوابات مکہ وگنا دریم نمبر دے مولی سے بیولا یادی تعلق نو داغی ما مزاح وضاحت تو کچھ تعلق دے یادی دا قسم نہ دے مولی سے بغس جدا سیز نرے لہٰذا باقی کی دا قسم خبری کول مولی سے تعلق دار یادی قسم دے او قسم شئی دا دی اقرار کول دار عین دا مقسم اقرار دے مسئلہ مولی سے پدغی بارکی دا غیر جہالت والا خبری داغی نظان و سادا پنجم نمبر دے وی ہدایت الحیران لکھلی دی پلان کی لکھلی دی روح واپس راتلل او دار راتلل داغی مونگتا تا وضاحت وکو چی دا روح دا جسم سر تعلق قائم دل دقی تا مونگ واوی اعادہ مولی صاحب ته چې اوس دې ته هر څه نوم ورکې د بدن د کل اجزاو سره تعلق قائمیږي یا د بدن د بعضی اجزاو سره تعلق قائمیږي په خپل منځ کې یو اختلاف شته دی اگر کیفیت اختلاف د هغې تفصیل کې مونږ نه پرېوځو بیا مولی صاحب وایي زه دعوه درته درکوم خو دا داوم ده جواب داوم ده نو مولی صاحب کاش کې پنځه ورځې چېرته به نظرې کورس کې ناست وي جواب دعوه د مدعی د دعوې د جواب شیخ په شیخ باندې دعوه جدا سیز وي جواب دعوه جدا سیز وي لږ په دغه سیزونو باندې غور وکړه بهرحال مولی صاحب دا غی نه مخ کی زرا اعظم مولوی صاحب زچ په یادې باندې بحث کوم مولوی صاحب کومه ته تل خبرې واحد پیش کې پلان کې پیش کې پلان کې پیش کې دا در د زل اول نمبر د نیلوی صاحب نه پیش کوم چې یادې روح دا د ضرورت دین نه دا تعلق روح دا د ضرورت دین نه کوم چې په قطعي ثبوت قطعي دلالت دلیل سره ثابت دي دا ولا نه دی حق جیل 1 صفحه نمبر 92 مې لیکي جب نه قوم واقارب وغیرہ کے ساتھ روحانی تعلق قرآن پاک سے ثابت ہے تو اپنی جسد عنصر سے قیاس کی تو اپنی جسد عنصری کے ساتھ روح کا تعلق یقیناً ثابت ہے تو جسد عنصری سے روح تعلق یقیناً ثابت ہے کم قسم تعلق زبر اس توجہات کو ان شاء اللہ جو اسی قرآن یاد سے بطریق دلالت النص ثابت ہے وہ ادھر تعلق درود جسد سرا تو قرآن مجید نے بطریق دلالت النص سرا ثابت ہے نیلوی سے وہ اس طرح کے ترجمان اور جو بات دلالت النص کے ساتھ قرآن کریم سے ثابت ہو جائے وہ اس طرح قطعی اور یقین ہے جس طرح عبارت النص کے ساتھ قرآن کریم سے ثابت ہونے والی بات قطعی اور یقینی ہوتی ہے سنگ چپک قرآن مجید دے عبارت النص نے یہ حکم اگر ثابت شوے اور قطعی یقینی دغس دام دے یہ تعلق ثابت ہے اس تعلق کا کوئی مسلمان انکار نہیں کر سکتا وہ پنجبیران میں اگلی دے کوئی انکار کئی افسوس بتا سو والے او هغه ورته خبرې واحد وایي نیلوی صاحب وایي دا تعلق چې دی دا د قرآن د قطعي ثبوت قطعي دلالت نه صاحب دویم ځای وایي سب په 365 واوره مولوی صاحب اور جو روایت میں آتا ہے کہ پھر روح کو جسم میں واپس کر دیا جاتا ہے روح پر جسم کی واپس کی تو یہ یعنی یادہ تو یہ واپس عالم برزخ میں واپس عالم برزخ میں ہوتے اسی گڑے میں نہیں ہوتی عالم برزخ کی دے گڑے بس پہ گڑے کی عالم برزخ نشتے رہ دی بہرحال دامونی سے دریم نمبر تاسو پا خپل تسلیم کلالا دے وئی او دا په صفحه نمبر 37 باندې وای یعنی ضروریات دین میں یہ مسئلہ ثابت ہے پس کی ضروریات دین کی جس پر تمام اہل حق کا اتفاق اور اجماع ہے اتفاق اور اجماع دبن ضروریات دین دی اور قرآن پاک اور حدیث نبی صاحب و تابعین سلف صالحین کے اقوال سے بھی اس کے بعد کی شاہدہ دل ہے کہ اللہ تعالیٰ قبر میں میت کی طرف دوبارہ پھر ایک خاص قسم کی حیات دے دیتی ہے مولوی صاحب ہم دقت تعلق او یادہ ہوئے اگر ضروریات دین نے دستہ نیلوی صاحب وسطی طرف ضروریات دین منکر سے ہوئی کافر ہوئی نیلوی صاحب پوکھ کافر کھلائی نو هغې ته وګوره. څلورم نمبر مولوی صاحب
ستا بل کتاب دقه ندای حق کی بیلی کی زنری نظم دانی دای حق در تخم د دې صفه نمبر 283 باندې نیلی سیبل کی جو ذره پہلے زمین سے لیا گیا تھا ہر انسان میں باقی رہتا ہے کبھی نہیں بدلتا وہ وہی جزء جو قائم رہتا ہے اور جسے عہد لیا گیا یعنی جیسا کہ ذروں کے حساب کرنے کے عہد میں جو بیشتر گزرے اور قبر میں اسی پر سوال متوجہ ہوتے اور وہی جواب کا ذمہ دار بنتا ہے اسی طرح کہ اس میں روح لوٹا دی جاتی ہے جیسا کہ حدیث صحیحہ اور اخبار سے معلوم ہوتا ہے مولوی صاحب ستا مشر ہوئی چطر قرآن نہ ثابت ہے یاد ہے روح اسے کم جسم تو ملی جسم مثالی تے بلی بل یو جسم عورت اگر وہی تو قرآن نہ ثابت ہے دے مونگ تدبیق کرو ماشاءاللہ اگر نہیں لوئی جب تو قرآن ہوئی دگرنگی مولوی صاحب صفحہ نمبر دگرنگی ندائے حق کہ مخ کی بل عبارت ہم در تخیمہ اور دستا ٹول مشران ہو لکھے لیے مولوی صاحب دے پر صفحہ نمبر روح انسانی صفحہ نمبر 176 اور 77 باندھی گی روح انسانی اس جسد عنصری کو داغی مفارقت دینے کے بعد دوسرے جسم میں اپنا رہائش اختیار لے کر کرتی ہے تو دے جسد نہ بل جسم کی داخل سی اور قیامت کم چی دا دغا والا قدر دا ہندوانو والا قدر اور تناسخ والا اور قیامت تک دوسرے جسم میں رہتی ہے اور جب قیامت کو سور پھونکے جائیں گے تو وہی روح اپنے اس دیرینہ جسد عنصری کی طرف واپس لوٹائیں گے اس سے پہلے روح یعنی دا روح دا واپس ہے تم قائل ہے مولا صاحب دا ضروریات دین نستا مشران علی کلی دا قرآن حدیث اجماع نصابی لی یا زمان اس تبدی کی باس نشت رہے اخبار آد نصابی دیو فلان کی نصابی دی دا تازی جمع زبانی جمع خرچ کے زان لدو کور کے دا ستاسو یو بل مشر دے عقائد علماء اسلام شاب الدین خالیبی سیبلی کی صفحہ 166 سرمانی وی اس اج وی عالمی برزخ میں روح کو برزخی جسم ملتا ہے وہ گرت کیدا جس کو محققین جسدی مثالی کہتے ہیں اس جسم میں روح کو لٹایا جاتا ہے منی سے اول مونگے پکیاس سا بھی تو مشران ہوئی ضروریات دین ندا قطعی ثبوت قطعی دلالت دلیل نسا اگر قطعی ثبوت قطعی دلالت مونگتا دلیل ہوئی دلتی کرا یہ مشران ہوئی دروغ لکھے لکھ رشتہ لکھے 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 اگر قطعی ثبوت قطعی دلالت دلیل درنا مونگوارو قیاسونا مکہ و تیمہ و بنیفہ نہیں مقلد دیئے دگرنگی منی سے دا صفحہ نمبر 307 باندھی لکھی اگر حدیث او دی روح کو تسلیم کر لی آدھے روح حدیث کے تسلیم کو تو ہمیں مضر نہیں کہ جسد سے مراد مثالی ہے اور قبر سے شرعی قبر مراد یعنی مستقر اروا صفحہ نمبر 307 ندائے حق جلد نمبر 1 دا مولوی صاحب ہم دغه نور لکھ لی پتے بنے گنی حوالے پہنچ دا پر ایک دو مخکیزو تو ایم نمبر مولوی صاحب دا ستا مشرانو خبر میں در تو خود داغین پزو ان سے دلگو نہیں سر د دینه پزو دویم نه مصیب دی ترازو ستاسو چې کوم مصیب د تعلق په باب کې زبې ان سره ستاسو حواله هم پېښ کوم او تاسو د جسد او انصوري سره کم چې د حیات تعلق دی کم چې د عذاب او ثواب د پر تعلق یادر تاسو ردی منکرې په دې باندې ما سره حواله زیات دي خو ان سره لزدول ز پغي باندې پېښ کوم چې کوم ما دا وکي خو دا کما ماده وکي خو د مونیسب د اق داوی مطابق تاسو رده سیس نه منکری ای هغه تاسو ټول کتابونه لیکل دي تاسو چې کوم ذکر تعلق کول کړي دي اد ځان د خلاصولو د پر کوم ذکر چې غیر شغره جسدي مثالی سره دي کوم چې ما حواله خو د رسته به خیم یا تاسو مونیسب د ځای اصلي او سره او ځای اصلي نه لوي سه وي او تیر دل تشره نه سره اپرشتو کبس کړي دي وړي دي ان شاء الله بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول ناول تاسوی چې تاسو جواب داورا نه کړل انشاء الله وزدل در کوم هم د تعقیده و ما هم در ته جواب داوا در کوم تاسوی چې جسم مثالی ته د قول تاسو تطبیق نو وی دا ته د ځان وی د مشران نه دی اخری حواله چې د ندای حق نه ور کړه تا وی ک اومن د جسم مثالی د اعاده اومن نو د جسم مثالی ته دقه قول دی د تنزلن وی اصل عقیده دا دا تاسو نوٹ ما راولې دا پغی کې خپل شاگردان ته تاسو دا فرمایلی دی چې الګه پنځ پیران وز د عقیده پیش کوي دا داوا پیش کوي هم د قدر ته ز پیش کوم لک صبر وکا استاوی جی چې ندای حق والا غی دا لیکلی دی چې په قبر کې روح د جسد سره تعلق نه ای ما ویلو چې ته د خروج روح قائل نه او ته د تعلق خبره کې ما د ته د خروج خبره کړې و دا رد منکرات فی حیات الاموات د شیخ نیلوی صاحب کتاب د دی خو ګورې جی 84 صفه او تاسو چې کوم عبارت پېښ کو دنی د حق د دادن ورشا کشمیری سه عبارت ته دا د مشکلات القران د ورشا سه عبارت ده اوس دا ز تاسو ته مد دی اصل عبارت درته خیم ده مخ کی د موت او د حیات و معنی کوي نو په اخر کې دیږي کې وای اور پانچ مانو کې روسی اپ بھی زند اب اپ بھی انبیاء کو زندہ مانتے ہیں و اختلاف ہے تو صرف معنی متعارف میں ہے اور وہ یہ ہے کہ ان کی ارواح کا اخراج نہیں ہوتا د روح
تا چې اولنې عبارت دی پیش کو وکیدا ما ته ما ته پریدا تاسو غلی ما ته پریدا لکه تاسو لکه خاموش شي ما ته ګوره جی ما ته ګوره ته ما ته پریدا یار زو ما کنه زه تاسو سوې ما یار اے ما ته ګوره مفتی صاحب عبارت دی پیش کو تاسو ما ته پریدا زه دا خبره کوم صحیح شي تاسو بلګ خاموش شي زه به جواب ورکوم صحیح ده تاسو به خاموش شي صحیح ده جی غوږ ورته کیدی زما خبرې ته خاموش ہے مفتی صاحب خبر لگا دغه وای انصافی خبر کو نو خو زه ورته وایم غلی شه نه غلی کیږي کنه جی زما ټیم دی خراب کو جی اوس غک کیږي جی نعمت الله صاحب جی مفتی صاحب زمان خبر تھا وہ کہہ جی الحمد للہ سے تو اصول ہے پابند سر ما وقتی رہا خبر ہو جی کہ صدر تری ویلے شی کہ زمان دے ملگو رسول اصولی ہو یا خبر ہو زه د عبدالرحمن عابد صاحب په خدمت کې دا درخواست کوم جی چې دی کله دی خبره کوي هغه وختي درغه وکړم اکبر علی صاحب ته اشاره وکړه او بالکل به نه کوي جی زمونږ ملګری به نه کوي او دی به نه کوي خا جی اوس زه جی دا خبره کوم خپل ملګرو خپل ملګرو ته دا نه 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 جی و یو منټ دا یو منټ زه خبره کوم واړه تر خبره بس صحیح ده جی زه تاسو هم یاسم تاسو خاموش شئ اوس نعمت ملي سب زه تاسو ته مجي چې کله زما د مفتی صاحب سره خبره شروع وي کنه جی خپل ملګرو ته هم تاسو په دې کې خاموش شئ چې کله تاسو خبره د صدر صاحب سره وي هغه ما ته کتاب باره کې خبرو کی نو تاسو بالکل خاموش کې نه جواب بزکو صحیح ده جی اس مات ہو گورے چھ مفتی صاحب کلم کتاب را کئی تاسو با یو تن غگ نکوئی صحیح شو جی مفتی صاحب لبا جواب زور کم خا جی اس غگ کی دے جی بس صحیح شو جی صحیح شو جی غگ کی دے جی اس زما خبر تا غگ کی دے جی ما دا عبارت وی دا شیخ نیلوی صاحب دا کتاب چھ تاسو پیش کو دی کہ ما تاسو ته دا عبارت وی چې تاسو وی تحقیق دا دی چې د حیات معنی د روح د قبر کې د جسد سره تعلق دا عبارت چې پیش کو دغه عبارت به عینی کدی دلته نه لیکلی خدا د انور شاه کشمیری سب عبارت دی او زه درته بل زینم خیا مجیدا واخلی دا تفسیر عزیزی دی د شاول لذی صاحب په 276 صفحه کې لیکي بلکې تحقیق یہ ہے کہ حیات کے معنی کیا ہے تعلق پکڑنا روح کا ساتھ بدن کے اور قبر میں ہرگز تعلق روح کا ساتھ بدن کے نہیں یعنی حلول روح کا نہ ہوگا دغ عبارت بے عینی داد صرف نفس لفظ دغ راغ د حلول نو د حلول د دې ټکی نه ما سیوا هم انور شاه کشمیری صاحب دا عبارت ذکر کړی دی هلته پکې حلول لفظ هم نشته او استاذ مولانا سرفراز صاحب در سے بیا دغه عبارت راواخلی او بیا څه فرمایي هغه دا فرمایي چې دا چې دی دا عبارت د دې اصل مقصد دا چې دی تعلق کامله یادی اوس دی دا ما تاسو ته د دې د شیخ نیلوی صاحب د روح د وتو قول جواب مې درکو ا خبره لاړه بل خبره دا تاسو د جسم مثالی خبره وکړه د جسم مثالی دا خبره دا مولانا اشرف علی تانوی صاحب دے دے هم په 604 په اشرف الجواب کې دغه خبره کوي و اسلام اعتدال ہے تو وہ عالم عالم مثال ہے جہاں مرنے کے بعد انسان اول پہنچتا ہے اور وہ مشابه کچھ اس عالم کے ہے اور کچھ مشابه عالم آخرت کے ہے وہی اس کو پرشتے بٹلاتی ہے وہی اس سے سوالات کرتی ہے وہی کی زمین اس کو دبا دیتی ہے د دې ټولو خبرو مقصد هم هغه دے کوم چې ندای حق کې زمنګ مشر لیکلې هو اس زداوے مجی تاسو د دې شاب الدین خالدی صاحب خبر وکړه نو دا بز اعلی پیش کم جی دا بز اعلی پیش کم چې کله ما تاسو خپل دعوا او عقیده پیش کړه او جواب دعوا دا غینه مخ کی زدا خبر کوم جی تاسو چې وی چې جی دلته کې تاسو دی جی سم له نه منه دی له منه دا هر څه د امداد الاحکام دی د په سب نمبر 839 کې لیکي وای مړې چې په قبر کې کینول شي وو اٹھنا یا اٹھ کر بیٹھتی ہے میت تو وہ بیٹھنا برزخی ہے جو اس جسم سے نہیں ہوتا بلکہ جسم مثالی سے ہوتا ہے دا خبر دی وکڑا دا امداد الاحکام کی مولانا ظفر احمد عثمانی صاحب دا اس زما سر احسن الفتاوا دا دے پا 252 صفحہ کی لکھی وہ مشہور دار جی پرشتے مڑے پا قبر کے کہنے دا صحیح صاحب دے جواب یہ محض جہالت ہے پرشتے میت کو ظاہری قبر میں نہیں بلکہ عالم برزخ میں بٹاتے ہیں دا الفاظ دا علماء دیوبندی دا پنجشیری عالم نے دی جی اس بلا خبر ادا کوم جی
چه تاسو وی چه شیخ صاحب چری دا ذکر کړی چې فقہ اکبر کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قول د توقف کړی دی اوس تاسو دا خیم د تاسو تحقیق الجلیل کل استاسو مبارک کتاب دی پدې کې تاسو په 173 صفحه کې بشمار جرح په ابو متی بلخی باندې کړی او دا روایت د ابو متی بلخی په روایت سره دی نو تاسو له پخپل اول پدې باندې جرح کړی بل خبر دا دی چې تاسو دا یو خبر وکړه تاوی دا تعلق د اعاده د لاندې دی او دا مشر دی وای تعلق عام د اعاده د تعلق د لاندې دی نو ما ته به اول تعلق ثابت کی د قران حدیث نه او دا غینه بعد برته بیا وای چې د دې د لاندې دا اعاده دا مقسم دی او قسم ولا اعاده ده دا قسم ولا تعلق ده اعاده مقسم دی او قسم ولا تعلق ده الان کی دی وای چې تعلق مقسم دی او قسم ولا اعاده ده نو استاد دی مشر او د دې کتاب والا او تاسو عقیده یو نه ده بل خبره دا ده جی چې تاسو وی چې اعاده رو د ذریات دینه د خبره پیش کړه تعلق او بل خبره دا پیش کړه چې ندای حق کې چې شیخ نلوی سویلی چې دا دغه چې تعلق د روح ثابت دی په بلان کې سره پلان کې سره نو ما ډیر مخ کې تاسو ویل غواړم تاسو لګ د انصاف نه کار واخیست نو تاسو به دې ته ورسیږئ چې اشاعت ولا د تعلق قائل دی عذاب قبر مناظره کې دا ولی پیش کولی چې شیخ نلوی تعلق نه مني نن چې عادل راغوي دی مني بل دا چې تاوی د دې قبر نه دا قبر نه دی مراد دا حواله مې دلته درکړې خو زمونږ اصلي مسلک سره جی دا ګوره دی دغه نه درته زه پېښ کوم اول د ټونل اول د نور خبرې په خپل ځای پرېدم چې جواب دا وو شو عقیده وشي زمونږ د طرف نه خبره داده جی چې ستاسو د مشر مولانا سفرا صدر صاحب لیکلي سوال جواب له روح راغې بیا په جسم کې وو بیا د سوال جواب نه بعد د روح د وتو صریح دلیل نشته دا خبر ثابت نه درته نشي ثابتولې د قیامت ورځې په روح په دې جسم کې بیا تاسو منئ چې منئ نو د دې مقابل کې زما جواب دعوم ګرځي او عقیدم ګرځي په دې ځای کې زما د جواب د زستا د دې دعوی منکریم خو په دغه کیفیت نه ته چوي الفاظ خلط ملکه اصل خبره دا سره چې مولانا سرفراز صاحب درته لیکلی دا او دې هدایت الحیران ولې لیکلی دا په منځ کې تعرض دی زما اصل عقیده واخله زمونږ داوا دا چې کوم روح د مړی نه چې دی د وخت د موت کې وتلې دی و عادتا قیامت تک اس بدن خاکی میں واپس نہیں آ سکتے یعنی قانون اور ضابطہ یہی ہے کہ روح بدن میں واپس نہیں آتی ہاں اگر اللہ تعالیٰ کبھی اپنی ضابطے کو توڑ کر اپنی قدرت دکھا دے تو وہ الگ بات ہے دا خبر چې دی دا په یادگار سیمینار کې مراغله بل دا زمونږ دا المسلک المنصور د علامه سرفراز صدر صاحب 57 صفحه کې دی لیکي وای ہماری جواب دعوی یہ ہے کہ کوئی میت اپنی زمینی قبر میں بائے معنی عادتاً زندہ نہیں ہوتی سنگا کہ اس کی روح جسد عنصری کے اندر لوٹ آئی ہو یا روح کا تعلق تصرف ہو مطلق تعلق نہ اس تصل دی بلی خبری جواب در کوم تاسو دا خبر وکړه چې تاسو وای چې دا قبر قبر نه دا ګړه ګړه نه دا نو 225 صفحه ده جی او دا د المسلک المنصور په دې کې دی لیکي جی و جناب شاه تهید و سنت والو اگی چی دے و اشاعت التوحید و سنت والوں نے کب کہا ہے کہ یہ قبر قبر نہیں البتہ کابرین علماء دیوبند نے قبر کی دو مفہوم بیان فرمائی ہے قبر عرفی و قبر شرعی دہو کابرین علماء دیوبند ویلے کوئے سلور پنزہ حوالے در تخود لشم ما تست اخبال اصلی دعوہ دا پیش کرلا چی منگ ویو کم روح چی دے جسدنا د مرگ پا وقت کیو تو تاسو دا روح دا وطو قائل نہیں دے جواب دی رانکو ما دا تحصیل دا حاصل دے مشر دی وای چې دا معنی د جاهلیت دا چې روح جسم نه وتل نه دی واپس به څنګه راشي مونږ وی روح اوزی چې اوت عادتن دی جسم ته قیامت پر ورځ ناراضی عادتن پاد شو تعلق نو د تعلق بارے کې خبره کوم چې دا واخل دا دی معرف القرآن د مفتی شفیع صاحب د 68 صفحه کې لیکي جی وای په 13 روایتونو کې د روحونو په قبرونو کې پاتې کېدل معلومیږي دا په ظاهر کې د 13 دوړ روایتونو نه ډیره مختلفه ده د دې تطبیق قاضی ثناء الله فانی په طیبه تفسیر مظهری کې دا بیان کړی دی چې دا خبره سبعیده نه ده د دې روحونو یو خاص رابطه د قبرونو سره قائمه وي دا قول تطبیقا کړی دی دا څه دا قول تطبیقا کړی دی تطبیقا نه دا ځکه دا د دې تطبیق دا دی چې دا خبره څه بعیده نه ده نو دا قول تطبیقا دی تطبیقا زم که تعلق خبره یاده د اعادې او د تعلق په منځ کې ته د ترادف قائل ما ته ترادف ثابت که قرآن حدیث نه بل دا چې ما تاسو دا اعاده تاسو عذاب او ثواب لمنئ چې سوال جواب نه بعد دا روح او تو عذاب ثواب چرته لاړ تعلق چرته لاړ دا څنګه خبره ده چې ته زی تعلق لمنم او دی بیا وای چې د سوال جواب نه بعد بیا زی او دلته کې آپ کے مسائل کې مفتی شامیزی سے وای د سوال جواب نه بعد بیا زی نو تعلق بیا لاړو نوع من الحیات بیا لاړو خبره ختمه اوس جی
زما په دعوی باندې تا ته دلایل پیش کوم. راکوئ اولنی دلیل. ما تاسو ته دعوی چې کوم روح د دې جسد نه ووتو عادتن دې جسم ته نه واپس کیږي. چې زما سره د قرآن مجید اولنی آیت دی، سورې زمر دی، الله تعالی فرمایي الله یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیها الموت ویرسل الاخرى. وی اللہ تعالیٰ غزاد دے، مانا ز پیش کوم د معرف القرآن د مفتی شفیع صاحبنا، اللہ غزاد دے وفات کوی الانفس روحن لرا. اس ددی انفس وضاحت بم ضرورست وکم دانا دغه نور نه صحیح دی. حین موت یا په وقت د موت د صاحب ددی روح کی، ولتی او اغه روحن لم تمت، یا ولتی اغه اجسام لم تمت چې نه مړه فی منام یا په خوب کی، نو پیوم سی کلتی ہی سارے اللہ تعالیٰ هغه ارواح قضا چې پیسله شوې ده علیها د دې په صاحب باندې الموت د مرګ، و یرسل الاخرى او نور پرېږدي. نو لاندې دې لیکي جی وای دا غی روحونو لرا خو بدن طرف ته د واپس کېدو نه منع کوي. که چېرته ته چې د دې اعادې نه مراد عود الروح له دنیا ده، نو دا مې درته مفتي شفیع صاحب نه خود چې دا بدن ده. دا بیا راکې ده بل حواله. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد. مولوی صاحب وایي چې تاسو کومه حواله پیش کړې وه هغه د مولانا نور شاه کشمیری صاحب رحمه الله قول پیش کړی دی. تاسو په نیلوی صاحب پسې وتړو نو زه وایم لعنت الله علی الکاذبین. دا د نیلوی صاحب خپل قول ما پیش کړی دی، د کشمیری صاحب نه دی. دویم نمبر دی ویل چې د حیات اووه معنی راځي، ستا مشر یوه معنی کړې وه درته هم پیش کړو. دقې وجې نه تاسو پنجپیرانو ته پت تری ویلی کیږي. مولوی صاحب د حیات و معنی به راځي، د انسان دپاره نه راځي، هغه د حجر شجر دپاره راځي. حجر شجر په انسان باندې مه پیټ کوئ. د انسان دپاره د حیات صرف دوه معنی راځي. روح په جسد کې دننه وي ژوندی ورته ویلی کیږي، ستاسو مشران وایي، یا د روح د جسد سره تعلق وي ورته ژوندی ویلی کیږي، دغې ته حیات وایي. د دې نه علاوه بله معنی دا د ابو جهل والا ذهن دی چې تاسو په ذهن کې دي، د نبی دپاره د حجر او شجر معنی کوي، سری گستاخی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي. دریم نمبر دی مولوی صاحب بیا مخکې وایي وای ته د خروج روح قایل نه یې د سره الان کې د موضوع ته ګډوډی. مولوی صاحب د مرګ قایل یو، مرګ عقیده چې د قطعي ده. باقي د مرګ تعریف ستا مشرم کړی، انقطاع روح یعنی الجسد. هغه انقطاع که په صورت د خروج کې راځي، که په صورت د انقباس کې راځي، د هغې زه قایل یم. البته تا په دې ځای چیلنج کوم چې که په خروج د روح باندې یعنی په کیفیت د مرګ باندې ایمان راوړل، یعنی ته ووایه څنګه چې په مرګ باندې ایمان راوړل ضروری دي، ستا په نس باندې په کیفیت د مرګ باندې هم دغسې ایمان راوړل ضروری دي. کوي په دې ځای کې بسم الله که یو قطعي ثبوت قطعي دلالت دلیل په هغې باندې پیش کړه، بسم الله وکړه، نو الزامات مه لګوه. دریم نمبر دې مولوی صاحب بیا مخکې وایي شاه صاحب رحمه الله لیکلي دي چې نه کیږي، هلته بیا خپله د حلول والا خبره پیش کړه، نو خپل ځان رد کو واپس. اووم نمبر وایي مثالی قول چې دی نه مولانا تانوی صاحب کړ، نو چغې به وهي وایي د خبرې واحد نه مقیده نه ثابتېږي چې راشي ډس مولانا تانوی صاحب ته به راپری وسي. نو دا ردیو ایمان دی او دا ردیو توحید دی. الان کې مولانا تانوی صاحب چې رقم جسدي مثالی قول خو هغه صوفي دی، دا د صوفی کرامو اصطلاح ده. مولوی صاحب صوفیت د تا په نسبت شرک دی، سره د صوفی او سهار اخلي. دویم صوفی کرام چې رقم جسدي مثالی قایل دي هغه مستقل نه ګڼي، هغه جسدي عنصري عکس سایه ګڼي. تاسو مستقل مټیریل نه جوړ، هغه مری د مشک او کافور او فلان فلان مشرانو دي لیکلي دي. دویم نمبر هغوی د جسدي مثالی کې دننه مولانا سفاري تانوی صاحب په جسدي عنصري کې د دخول قایل لري، سره په دقه اشرف الجواب راکړه زر ته عبارت درکم. هغه په خپل د دخول قایل د روح په جسدي عنصري کې مثالی چې دی هغه یو سایه او عکس ګڼي، په دغه باندې اتفاق او اجماع نقل کوي. خو بس هغه خبر ده فتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض، هغه هم صرف دغه لپاره پیش کوي چې خپل غلط مسلک دي ثابت. بیا د امداد الاحکام حواله پلان کې او پلان کې نو مولوی صاحب انشاءالله زه ټولو حوالی وروسته پیش کوم چې دا ټول لدې قیل صرف د جل نه کار ماخله. مخکې دی تا په پلان کې جرحه کړي، پلان کې ما له هغه عبارت نه رې پیش کړل، هغه مې صرف مثال کې خبره وکړه. د امام صاحب قول چې پیش کوم د فقه اکبر د امام منیفه کتاب دی، ستا مشرانو ویلي څوک چې هغې نه پې کوي دا معتزله دي، نو خپله دې ځان بیا په معتزله کې داخله مشرانو حوالې دي پیش کوم. دی بیا وایي عذاب قبر کې دی ویل چې تعلق نه دی قایل، او دلته وایي چې قایل دی. وایي د عذاب قبر مناظره چې د پنجپیرانو سره ستاوه، کاش کرا غوږونه دي کلاو کړه، مولوی صاحب خبرې دي نه کولې، ما ترې غوږی خودی د اشکالات به دې نه پېښلې. ما هلته ویلي چې پنجپیران د جسدي عنصري سره د تعلق قایل نه دي، د یادی قایل نه دي، دا دلته بیا وایم حوالې هم پې پیش کوم. ما چې اوس وویل چې تاسو ورته د ضروریات دین نه وایي غوږونو نه دي خیره سپاکه، هغه د روح جسدي مثالی ته یادی خبره ده، هغه د روح د جسدي مثالی سره د تعلق قایل دی. خو پته نه لګي تا ته زمونږ کتابونو کې امتزاد کړي، زما خبرو کې درته تضاد ښکاري، غوږ نه ږدي، نو تا ته به کتابونو کې تضاد خامخا ښکاري.
نظر هم دې لږ دغه وکړه او د لږ د غوږونو هم دغه وکړه مولوي صاحب علاج وکړه. بیا مولوي صاحب وایي و شیخ صفدر صاحب رحم الله چې د سوال جواب نه واپس دا روح نه ځي. ما وویل چې شیخ صفدر صاحب رحم الله د یادې څه مطلب بیانوي؟ تعلق دغه تعلق د عذاب او ثواب دپاره مي، دا د سوال جواب دپاره مي. ما د هغه اصطلاح وضاحت وکړو، تاله بل شی درځي نه بس تر اخره پورې به ته قاړه راړه به دې به ټایم پاس کړې چې یو شی درې پیرې وضاحت وشو بار بار. بیا مولوي صاحب د هغې نه پس وایي وایي زه جواب دعوه درکوم او په جواب دعوت دلایل پیش کوم. دا څنګه جی به خبره ده؟ په جواب دعوت څوک دلایل پیش کوي؟ زما به دلایل جر راوکړه. اچھا ته کله دعوه عقیده راکړې په هغې بیا دلایل شروع کړه. بیا وایي مفتي شفیع صاحب رحم الله هغه لیکلي دي نو هغوی به ځان رد وکړو. بل مولوي صاحب مخکې وایي وایي ادر سوال جواب دپاره مې دې خو ما جواب وکړو مرسې یو خبره څلور څلور پیرې به یو ټرن کې کوي. بیا مولوي صاحب دلیل شروع کول، الله توفل تر اوسه عقیده نه ده پیش کړې، په هغې باندې دلیل پیش کوي. او دلیل مولوي صاحب ترجمه غلطه وکړه، الله توفل انفس حین موتها، په وخت د خوب دغې کې هغې ترجمه کوي، په وخت د مرګ دغې کې. تا چې کله دلیل پیش کړو استدلال دې وکړو، زه هغې نه جوابات بیروسته ستاره استدلال نه کوم. انشاءالله العزیز چې ته په خپل استدلال کې څومره ګیرې خو دومره خیال ساته چې مخکې ضمیرو ته ګورې. د انفس چې څه ترجمه کوي وروسته به ورته ضمیر راجې کې د روح مرګ بدل دي ثابتې، بیا به د روح د حیات دپاره دلیل مستقل راوړي، قطعي ثبوت قطعي دلت. انشاءالله په هغې چې کله پیش کړو دلیل پیش باس کو. بیا مولوي صاحب ما ویلو چې پنجپریان د جسدي عنصري سره د روح بالکل قائل نه دي، د عذاب ثواب صرف د پتري په شان. کوم چې معتزله عقیده ده چې بغیر د حیات نه بغیر د تعلق نه د دې لپاره د عذاب ثواب قائل دي. دا مولوي صاحب د ټولو نه اول عقاید علما اسلام صفحه نمبر 327 کې دی لیکي تبل راړو. واضح ہے کہ شہدا ہو یا عام مومنین، بننے کے بعد سب کی روح علیین میں ہوتا ہے، وہی ان کا کھانا پینا سیر کرنا ان سے بن کر و نکر کا سوال اٹھانا بٹھانا وغیرہ تمام امور شہدا مومن علیین میں انجام دیتے ہیں، اور کفار و فجار کی تمام امور سنجین میں انجام دیتی دی جاتی ہے. ان میں سے کسی کی روح کا تعلق نہ بدن سے ہوتا ہے اور نہ قبر سے. د جسد یو انسوري سره نه د روح تعلق وی، نه د قبر سره وی. دستا مشر وی مولوی صاحب دا کم تعلق چې دی عقائد علماء اسلام. دویم نمبر دستا بل مشر دے البرهان الجلی کی خان بچا صاحب محترم ہوئی صفحہ 181، اور روح کا جسد عنصری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور یہ الحمدللہ ہماری تمام اہل سنت والجماعت کے عقیدہ خپل پنجبیران تعلق سنت دلتے ہوئی. دویم نمبر دستا بل کتاب دے ماسر چما وختی میں عبارت دنیلوی سے پیش کرو صفحہ 246 جلد 1 ندائے، اور قبر میں روح کا بدن کے ساتھ سری سے تعلق ہی نہیں، د سره تعلق نشتره. کم عذاب ثواب چې صرف روح ته ملاویږي، جسدي مثالی ته ملاویږي. دا مولوی صاحب زما سره څلورم نمبر حوالہ، دا مولوی صاحب زما سره څلورم نمبر حوالہ راکمه تا. دا مولوی صاحب څلورم نمبر حوالہ په دې باب کې صفحہ نمبر 246 د الباب الاول مجموع رسائل نیلوی صاحب صفحہ نمبر 256 کې لیکي. اما اما معذبون و اما منعمون لهم اجساد مثاليه في عالم البرزخ لا تعلق لهم بهذه الاجساد الترابيه الارضيه العنصريه المدفونه في الحفر الارضيه. كم چې دا جسدي عنصري دی پرې قبر کې دفن دی، د دې هیڅ قسمه تعلق نشته، د کاڼي په شان ته پروت دی. کله چې ګیر شي بیر منافقت نکار اخلي بقدر ما يتعلم وتلذذون ولك قبض کې بده. دا مولوی صاحب بل دا بیالی کیا قائد علماء اسلام صفحہ 138، اس سے واضح ہے کہ روح کا بدن سے جدا ہونے کے بعد بدن میں واپس نہیں آتی، بدن تو واپس نہ راضی، اور نہیں بدن کے ساتھ روح کا کوئی تعلق ہے، نیرے دغه بدن سره تعلق شته. ان لوگوں کے بدنوں کا کئی نام و نشان ہی نہیں. بیا غی ان دوانو اعتراض نقل کئی اور توحید پا جامع کی کئی. کاش کدر موحدینو تدا پتہ وے چھ قرآن پیش کو مونگ پا مقابلے کی دی ہندوانو اعتراضات راخ لی بحلو سنتے کئی. دس بلا حوالہ مولی صاحب مجموعی رسائل دنی لوی صاحب صفحہ نمبر 124، لیکن اس کا تعلق روح کے ساتھ کلی طور پر ختم ہو جاتا ہے. کلی طور درود جسد سره تعلق ختم شي، سب قسمت تعلق نیلوی صاحب وہ اگر پاتی نشی. دا مولی صاحب بلا حوالہ دا زما سره دا البراہین داستاسو بل مشر لکھی صفحہ نمبر 69 باندھے نمبر 4 عقیدے کی لکھی. اور ہر مومن کامل کی روح کو موت سے لے کر نفخ ثانیہ تک اپنے جسم عنصری سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، سب قسم تعلق ہے نہیں. دامن سے باقیرت الامت سارے ابل مشر کتاب دے صفحہ نمبر 443 کی لکھی. موت سے روح کا جسم سے ہر قسم کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، جس میں سننے دیکھنے حرکت کرنے وغیرہ کی روح نہ ہونے کی وجہ سے صلاحیت نہیں ہوتی. جب جسم سے روح نکل گئی تو اس سے جسم کا سننا دیکھنا حرکت کرنا لذت و علم محسوس کرنا ختم ہو گیا. کتاب میں ہم نے لکھا ہے کہ روح نکلنے کے بعد عالم برزخ میں ثواب و عذاب روح کو اسی جسم کے ساتھ ہوتے ہیں. جو روح کو عالم برزخ میں ملتا ہے جسدی مثالی ردی جسدی عنصری سر سخت قسم تعلق دا عذاب ثواب نشترے پکم چیز جگڑا دے زمان استاد. صفحہ نمبر 280 کی خواب خالدی سے لکھی. مرنے سے لے کر قیامت تک روح اور جسم کا کوئی تعلق نہیں، سخت قسم تعلق نشترے. دا مولوی صاحب دا مکتوبی سلیم دے صفحہ نمبر 98 میرے ستاسو مشر
شیخ طیب طاہری صاحب محترم اغلی کی وضاحت ور تخپل کی مخپل خط کے لیے کہ مسئلہ کی اکابر کی عبارت سے جو مراد لیا گیا ہے ایسا نہیں بلکہ قبر میں بدن کے ساتھ روح کا کوئی تعلق نہیں رہتا اسی اوبل میں شرلی کی سفور تو خیر ٹیم میں صاحب ہو دامولی صاحب دولسم عبارت ہے اقوال مرضی ہے صفحہ نمبر 27 جب وہ روح اس جسم سے جدا ہو جاتی ہے تاکہ اس کا کوئی تعلق بھی باقی نہیں رہتا تو پھر یہ جسم بے حس و حرکت کا ڈھیر ہو جاتا ہے بے حس و بے حرکت و بے ڈھیر رشی داول اور مولی صاحب دولس والی او دا آخرانے عبارت ڈھیر مزیدار ہوا اور خالدی صاحب سے لکھی عقیدہ جمعیت اشاعت التوحید و سنہ اسی زمین قبر میں روح کا اعادہ نہیں ہوتا وہ اشاعت التوحید عقیدہ دا چپدی روح کی اعادہ نے کی اور نہ ہی اس میں حساب و کتاب اور سوال جواب ہوتا ہے نہ پتی کی حساب کتاب اور سوال جواب کی اور نہ ہی روح کا جسد عنصری سے تعلق رہتا ہے نہ جسد عنصری دی دنیائی جسم چکم قبر کے پروتی رہ دے سر تعلق نہیں نہ ہی یہ جسم رنج و علم اور دکھ سکھ محسوس کرتا ہے نہ دا درد محسوس ہے نہ اور ثواب ملا ہوئی قبر میں جو کچھ بھی ہوتا کچھ بھی نہیں ہوتا بلکہ جزا و سزا کی ساری کاروئی روح کے ساتھ ہوتی ہے اور روح کو ایک اور جسم مہیا کیا جاتا ہے دگا روح سے رکھی گئی روح تھی وہ بل جسم اور کے وہ لکھی گی راغیز تک مہیا کی دا مونی سے باقی دریم نمبر مونی سے وہی چمنگ تعلق دا منگ ددے قائل یوں مونی سے وہی منگ ددے قائل یوں چ روح د جسم سر تعلق وی تر کم قائل مونی صاحب دا درد سے پیش کو اول نمبر نیلوی صاحب چکم دے پتا سو کی اگر روح تعلق دا اجزائی اصلیہ و سر مری اجزائی اصلیہ دلتے پا قبر کرے سر منی نا اجزائی اصلیہ اگر یو ٹکڑا دا ہوئے اگر پرشتے قبض کیا گئے ویسی اگر مارک تو ہمتی شبی صاحب راکہ مارک لاول چوس و لاولنے تقذر رواڑ ود اللہ یقفل انفس دے والا دا غنل اللہ سمنا اتم اتم جب بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع دے جی تا تا شروع دے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی دا ٹول نولنی خبر واخل جی تاسو وی چی تاسو دا معنی غلط وکڑا دا غلط غلط ٹکی دا ستاسو پا خلی کی دا پخان لگی دلے دے اخپل مشران تا دیم غلط وی علماء دیوبن تا دیم غلط وی صبر کو جی معرف القرآن دا مفتی شفیع صاحب دے دا اغی چاپ کڑے ماں نہ دے چاپ کڑے ماں دا کور نہ در والے ماں دا مکتبین اغی سے استاذ دا مکتبوں نے میرا وڑے دہلی کی جی دا دے اللہ یتوفی الانفس اللہ تعالی وفات کوی دا غلطی ترجمے ستا مشران کڑی ماں نہ دی کدی تا غلط وے بیا توے چی روح تا روح تا دی دا موت نسبت کو زمائر دے راجے کڑل پا دی سوال چرال انشاءاللہ دا سی جوابوں نے بدل در کم چی تبا یاد ساتے لکھ صبر ہوکا ذرا گا چی اولانے حوالہ دل در کم سپت تفاصیل را ما چی ہوئے لی جی دا وخلا ما چی ہوئے لی جی چی دے کے زمیر راجے دے صاحب تا دا مانا مانا دا کڑی دے سپت تفاصیل والا کڑی دا دے وی او اصل کی علمی نکتہ دا دا چی دا مجاز پی الحذف دے دا زمیر راجے دے صاحب تا دیم دا لکلی دی پا یمسک اللتی قضا علیہ الموت اے پا یمسک الروح اللتی قضا علی صاحبها الموت فلا یردها الی البدن زما ستا سره مسله په تعلق او په عذاب قبر نه ده زما ستا سره باس په اعادی باندې ده او ما درته وی کچرته ته د دین مراد تعلق اعاده نوع من الحیات یا دا نور اشیاء ترنه مراده زما سوال دا ده چې د سوال جواب نه باس ستا مشران د روح د واپسې قائل دي بیا غیم د عذاب قبر قائل نه دي اغی د تعلق قائل نه دي اغی د نوع من الحیات قائل نه دي او بل دې ماته چې تا دعوه پیش کړه عقیده دې پیش نه کړه جواب دعوه دې پیش کړه ما درته وی تا لاول ویلی چې تم من وجه مدعی دا خبره دې کړې وکنه وا کچرته دغه سي اومني چې زه مدعا لیم بیا په تور د معارضه درته دا پیش کوم په تور د معارضه درته پیش کوم او کچرته په تور د معارضه درته پیش کوم او کچرته ته وی چې تم من وجه مدعی نو چې زه مدعی ما درته دا پیش کړل چې رو د دې جسد نه هوتو عادتن دې جسم ته نه واپس کیږي دا عقیده د تاقیده نور ستوې کپ سغرا کبرا کی درتا جوڑ کم دا ولنی پشان بیا گور جی دستا سو مشر دے ہدایت الحیران والا دا عقیدہ چی دے جی پا پینتی سپکی قاضی شمس الدین صاحب زمونگا مشر اغی مولانا محمد علی جالندری صاحب تا او ساسو مشر تا دا لے گلے وا نو اوز دا ہدایت الحیران والا دا را لی او آغا خبر را اخلی او سوی وی دے چی دے دا پینڈے چی کم آغا سمجھو تا و پاغی باندی دے بلکل برابر روان دے مقصد دا خبر ہے صحیح دا حوالہ غواڑی دا در تبیہ پیش کولے شم اس تاسو بیا وی جی چی تاسو دا سی منی ما در توی ستا تحقیق نشتا اگر پھر گورا لی شا
لول به ډوزی وشته چې کله حقیقت لرا ورسید تا خو ډیر ښه اخلاق دي سید جی سید ټیک دا اوس وکی دی پیر گور علی شاه صاحب اغي اول داسې خبره کوله پنځ پیریان داسې پنځ پیریان داسې بل ورځ تحقیق کوی چې الګه خبره بل شان ده زم تا دیم لک تحقیق وکا دا د مشران دي دا مشران کافر کې د خدای بنده دی ته د عذاب قبر نه د انکار نسبت کې دا مې درته وی دی وی چې مړ چې په قبر کې کینی تا وی دا سایه ده داسې تاسو جسم منئ دی وی مړ چې په قبر کې کینی وہ بیٹھنا برزخی ہے جو اس جسم سے نہیں ہوتا بلکہ جسم مثالی سے ہوتا ہے سب پتوی چے لگے پا دباندے بلگے خبر بل طرف تم وہ زمان استا مناظرہ دا پا اعادہ باندے زم د ملی روح چے جسد نہ اوہ تو عادتن دی جسم تا نو پس کی او دا خبری چے تاو کڑی سب اسی جواب اندر لدہ دی جواب در کوم تاوی چے ندائی حق چے دے پا سب نمبر 33 کی دا تعلق قائل دے او سوی جی وی دی ملی کی چے دے اللہ فاق دمر قسم حیات دی پھر وکیل پھر علماء کا فرمان یہ بھی ہے کہ روح کا تعلق اجے اصلیہ کے ساتھ ہوتا ہے اور تعلق بھی اتنا جس سے سکھ دکھ محسوس کر سکے صحیح شو جی دمرا چپاغی سرا ضرر تکلیف او خوال محسوسی کا خی خوال بدی بدوال دام ثابت شو جی بل دا دا برہانی جلی دا دین دی حوالہ پیش کر دیم دا وئی ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ جہاں تک ارواح کا قبر سے تعلق کی بات ہے اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ارواح اجساد میں واپس آ جاتی ہے منگوئی چھ روح جسد عادتن نہ واپس کی منگ دانوئی چھ تعلق نشتا دائے گورے اور جہاں تک ارواح کا قبر سے تعلق کی بات ہے اس سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ ارواح کا اجساد میں واپس آ جاتی ہے دا خبرہ اکڑ لے شوا بل تاسوی چھ شہاب الدین خالدی سے دے قائل دے 352 صفحہ واخل جی دیوی جی بہر حال ملا لقاری کے بار سے واضح ہوا کہ آل حق کا اس بات پر اتفاق ہے کہ قبر والے بدن میں ایک گون زندگی پیدا کی جاتی ہے اگر روح جسم میں لوٹ آتی ہے تو اس ایک گون زندگی پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے دوی چی پدی میت کی اللہ تعالیٰ یو قسم زندگی پیدا کی او دا خبرہ علماء کڑی دا ضرورتن دا دیو جن شرع قائد والا دا پا دی عبارت سر نقل کئی چی یجوز ای یخلق اللہ تعالی چی جائز دا چی اللہ پیدا کی پا دی مڑی کی نوع من الحیات قدر ما یدرکو علم العذاب و لذت تنعیم لیکن زمان خبرہ پا دی کی دا چی تا اعادہ ثابتے غصابی تولی نشی زی عذاب قبر لرا مناظرہ کی لکل جی شوی دی پا اعادہ روح باندی دی تعلق کی ماتا دوی چی اعادہ دا تعلق پا منز کی ترادب ثابت کا نشی ثابت تولی اس دا زمان سر ساری ملمنکی دے داو گو رجی 254 صفحہ کی لکی وی وان هذه الاعادہ لیس مستلزمت لثبات الحیات دا اعادہ وی حیات لر لازم ان کی ندا او پا دی پوری صفحہ کی وی ولم یقل احد ان هذا الرد یقتزی استمرار الروح فی الجسد یو تن دا ندی ویلی ما سوا ستا ستاسو او ستاسو مشرانونا چی دا روب پا دی جسد کی ہمیشہ وی او تخوی چی نوع من الحیات دے نوع من الحیات ہمیشہ نہیں یہ کا نہیں او عذاب و ثواب ہمیشہ ہی کا بازی نمٹیمی دا تعلق و حیات چی تمنی دا عذاب و ثواب دا پارا دا لکٹیمی کا دیر ٹیمی دے دا وی چی ولم یقل احد ان حاضر رد دا یقتزی استمرار روح فی الجسد نو دا خبر ہمی در توم پیش کڑا دا پا شرح العقائد کی ہمشتا فرشو دوالی نا بس اوز جی ما چی تاستا کم آیت پیش کردو ما تاستا دا ویلی روح چی دا دی جسد نووتو عادتن دی جسد تا بیا نو اپس کی دا زما عقیده دا او دا زما دعوه دا دا می در تا پیش کردو او پا دی باندی دا روح المانی واخل جی آیت می پیش کردو پا یمسی کلتی قضا علیہ الموت سلی کی جی پا یمسی کل انفس اللتی قضا علیہ الموت ولا یردها الى بدنها اللہ دا روح جسد تا بیا نو اپس کی زما دقا عقیده دا او مخی می دا توخی چی دا اعاده دا گوارا چرتا دا حیات او دا عذاب او ثواب دا پارا او نمانی عذاب او ثواب دا پارا تزوز بل قول خیمہ بیا باغی انشاءاللہ تا تا دا غین اخپلی سرگ رناشی ما اولنے دلیل پیش کو چی سوال جواب دا پارا خبر جدا دا نوع من الحیات جدا دے عذاب او ثواب جدا دے ما تاس دا داوی چی روح دا دی جسد نا اوتو عادتن دا روح بیا دی جسد تا نو اپس کی گی یو دلیل میں پیش کو دا رب دا کتاب نا دا زمان سر دویم دلیل لے موتا امام مالک پدی کی دے دو سویک کی صفحہ کی لکھی جی
وحدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك الانصاري انه اخبره ان اباه كعب بن مالك كان يحدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انما نسمة المؤمن طير يعلق في شجرة الجنة حتى يرجع الى جسده يوم يبعثه. اوس د دې معنی زه د ځانه نه کوم ستاسو د هغه مشر نه چې ته د هغه د مشرۍ قائل مولانا سرفراز صفدر صاحب څه لیکي. دغه حدیث راوړي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال انما نسمت المؤمن طیر بیا لیکي لفظ نسما جسم او روح دونو پر اور اسی طرح روح پر اور صرف تنہا روح پر بھی بولا جاتا ہے. اور حضرت شاہ ولی اللہ صاحب نے بھی نسما کے معنی روح کی ہے اور یہ نسما کے معنی روح ہی زیادہ مناسب ہے. دلت د نسمین مراد چرے اغسش دے روح دے. اللہ تعالیٰ د نبی صلی اللہ علیہ وسلم په جبه باندې په وحی خفی سره دا خبره ظاهره کړې ده چې کله روح د جسد نه اوتو نو عادتن جسم ته نخ واپس کیږي قیامت پر ورځ به واپس کیږي. او دا خبره یوازې زنه کوم ګوره جی 195 صفحه کې دی لیکي دا تسکین و صدور سامه شر ده. و ان روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ شہداء اور عام مومنوں کی روح جنت میں ہوتی ہے. نبی علی کی بظاہر ان متعارض روایت کو پیش نظر رکھ کر قاضی ثناء اللہ فانی پتی نے محدثان و فقیحان انداز میں یہ جواب دیا کہ مومنوں کی روح ارواح کا مستقر جنت ہو یا علیین ہو یا سات و اسمان ہو کچھ بھی ہو مگر ان کا ان ارواح کا فی الجملہ تعلق اور اتصال قبروں کی اجساد کے ساتھ ہوتا ہے. جنابان دا قول دے ہم چی تدبیقن شوید تدبیقن ما دا طویل تعلق او اعادہ دا دی دوار پر منس کی ترادب ثابت کو دا آخری پوری بزرم انشاءاللہ نیشی ثابت ہوئے. اس لگ جی یو سو خبر و جواب در تکم تاوی چی انور شاہ کشمیری سے با خبر دی پیش کڑا دا تعلق پا باب کی ما تا تاوی چی انور شاہ کشمیری سے دق سے عبارت داغین نقل دے دویم دا چی تاسو ویلیو چی تاسو پت تری ہے زیم تاسو بیدتیان یای تیو تیوری سسٹم یای تاسو بیدتیان یا بیدتیان او که بیداتو اوز در تاغم ثابت ہوم انشاءاللہ والعزیز. بیا دے وی جی خروج روح چی دینو تاسو وی خروج روح خبر کوئی منگوی چی منگ موت منو موت نه ما تا ته دا ووی ته وی چې د موت په کیفیت باندې عقیده ساتل ضروری دی داسې خبره دې وکړه او بیا دې چې په دې نس راوړه هغه خبره دې داسې دوه ټره نه وواله خو تر اوسه پورې خپله عقیده پیش نه کړل او انشاءالله تر اخره به پټۍ نه به پیش کړي انشاءالله. مولوي صاحب د ټولو نه اول وویل ما ورته وویل چې ترجمه دې غلطه کړې ده وهدان صاحب توجه وکړه وهدان صاحب ته مې ترجمه دې غلطه وکړه او ستا مشر کړل ما ورته ویل کوم ځای کې وي مفتي شفیع صاحب معرف القرآن کې ما ورته پښتو کې لیکلی که اردو کې نو ما ورته خردو راول د مفتي شفیع صاحب رحم الله نه وښیه دغه الفاظه پښتو راغستې مفتي شفیع صاحب رحم الله پسې ورولې هغه ترجمه غلطه کړې ده سبحانک هذا بهتان نازوی. دویم نمبر دی وایي وایي زما ستا سره بس په یاده دی وایي زه من وجه مدعی یم ما په طور د ګوره په خبرو کې تضادات تغریب ته مولوي صاحب جوابي دعوه د دعوې جوابي دا ګوره مولوي صاحب تاسو ته ما دعوه درکړله ستا څنګه جوابي دعوه راکړې ده ته خو لږ دې ته نظر وکړه ما تا ته ویلي دي د دنیایي مرګ نه بعد په برزخ کې جسد انصاری ته د روح اعاده ته ولیکه که نه جواب یې دا وه وایي د دنیایي مرګ نه وروسته په برزخ کې جسد انصاری ته د روح د اعادې او تعلق مونږ نه یو قایل. جواب یې دا وه دې ته ویل کېږي ته په کوم طرف روانې دا وه جواب یې دا وه پېژنې که نه څه چل شوی دی په تا باندې لږ خو سوچ نه هم کار اخله د خلک بربسې خاندي چې دا منظرې دي ګوري نو هغه خو لږ وګوره. درېیم نمبر دی چې اعاده نه کېږي کوم نه پې پیش کې هغه اعاده یې کامله ده د هغې ما وختي وضاحت کړی دی په هغې ځان مستړی کوه ټایم مضای کوه. بیا بل درېیم نمبر خبره کې دی دا کوي وای پیر صاحب ډوزی وشته مولوي صاحب د بیا دبی الفاظ مه وایه ستا یو چا سره اختلاف په خپل ځای باندې خدا د کزه تا ته هم شیخ طیب صاحب ډوزی ولی به ته برداشت نه کړي نو گزاره کوه. پنځم نمبر دی وایي ندای حق د اجزای اصلیه قایل لزه حواله پیش کوم چې ندای حق والا اجزای اصلیه د سره دلته منی نه غوي د روح سره قبض کیږي یزي د روحي صدا دغه ته صرف د دجل نه کار اخلي. پنځم نمبر کې دی ما ته وایي وایي ته ثابته یادې روح زی عذاب قبر عذاب قبر ته زه نه یم تللی زه په تعلق او په یاده کې لګیا یم مولوي صاحب الحمدلله دغه ستا الزام دی. بیا د حواله پیش لرم مولوي صاحب دا وګوره دومره د دجل نه کر زموږ مخې ته چې یو سړی دروغ وایي نو په خپل جوماتونو کې به نه وایي دی درې پیرې د عبارت پیش کړو امداد الحکام سه په 358 ما ورته وویل چې هغوی د جسدي مثالي قایل دي د عنصوري سره کامل تعلق هغوی مري او دیم په سپه 839 کې لیکي کوم چې ده پیش کړو خو لاس یې رپېده مخکې عبارت ونه وایو هغه په خپله وایي وایي باقی عذاب قبر جسم عنصری و جسم مثالی دونوں پر ہوتا ہے سبحان اللہ چکم چی دے منکر دے خو بس دا چلنا خود دا عمر لری جی اللہ دی تاسو تا ہدایت تو کی تاسو توحید دار ہے جب کتاب ہم دروغ ہوئے ظالمانو
دا مخ کی دا کتاب وای اسالم المنکی حوالے پیشلا اغه واضح پس 254 باندې کړ بل اعاده الروح الى الجسد في البرزخ اعاده برزخيه کم چما درته دا وکی لیکلی دی اغه وی دا دنیوی نه دا د جسد عنصری ته دنیوی د برزخی دا په برزخی سره تعبیر کی تبیا بیا غراله شرم نه درسی او هغه مرد کلی واپس په استمرار سره بیا مخ کی د روح المانی حوالے پیشلا مولوی صاحب اور روح المانی والا چرے پخپل قائل لے دا سپ نمبر 490 دا والجمهور والا او الروح الى الجسد او بازی وقت سوالی على وجه لا يحس اهل الدنيا الا من شاء الله منهم دے وئی وی اعاده دا جمهور پا نزباندی جسد تا کیگی جسد انصری دنیاوی قبر تا اگر چاگا پا نظر باندی نرازی سوکے مشاہده نشکوالے اگر ایمان بالغیب سر تعلق ساتھی بل دے وئی وی شیخ صدر سے بھوالے پیس لزانے رد کو شیخ ہوئی پا روح پا جسد دوار ہوئندی اطلاق کیگی دا لوگ پل زان رد کے پتن لگی پوئیے گی کنن نیم عبارتوں نے بیا ما تو اتاسو بیدتیا نیم دا خو غواتا چشمی لگے ولی وی ورته ویل ویل بوس نه خوري ورته شنه چشمه ورته واچو بیا به بوس ورته شنه په نظر راځي نو تاسو غو چشمه لګولې دي هر شی درته دغه په نظر راځي ملحدین او خیر دی وایي هغه خو الحمدلله دلیل میدان کې نشي ثابتولې ما حواله پیش کول چې نیلوی سه د اجزای اول نمبر کم تعلق کول چې تاسو کړی دی در اجزای اصلي سره نیلوی صاحب کې تاسو نور نه او نیلوی صاحب پخپله وایي دا سپ نمبر مولوی صاحب نیلوی صاحب جیل نمبر 1 سپ نمبر 33 باندې وایي وایي یہی مسلک صحیح ہے کہ نبدان موس سے نکل کر روح دوسری مثال اس میں داخل ہو جاتی ہے تو پھر انکار کے میں کوئی گنجائش نہیں ہاں اگر کوئی پرویز ذہن کا نہ مانے تو ہم اس کے منوانے کے مکلف ہیں جس میں عنصر نے خواہ نہ پیو اکڑا مولوی صاحب بیا پسپ نمبر 41 باندھی ہوئی وہی ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ روح کا تعلق ان اجزائی اصلیہ کے ساتھ ہے وس گورا مولوی صاحب دے پخپلا باندھی سو انہیں دہ دس واورا دے وئی اجزائے اصلیہ دا د روح ہی صدا او د روح سرا قبض کی اللہ پرشتو تو دا وے سی اگر دل تشتہ دینا دا سرا نہ پبر دغ پنس بند دل تشتہ دینا مولوی صاحب دا سپن نمبر 44 کی وئی بہرحال جب انسان پر موت کا وقت آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ پرشتوں کو حکم فرماتے کہ ان اجزاء کو اپنے قبضے میں کر لے جو دراصل وہی انسان ہے مولوی صاحب پرشتے اور تو ادھر سر قبض کر سر دل تشتہ دینا عذاب ثواب دے کمزی ناراضی دا نیلوی سے بیا پوئی پجل نمبر 1 سپ نمبر 241 کی کیونکہ ہمارا مدعا ہے کہ اصل جزا سزا مننے کے بعد جس سے انصری کو نہیں ہوتا جو اربع عناصر سے مرکب ہے کہ جزا و سزا اجزائی اصلیہ کو ہوتی ہے اجزائی اصلیہ ہوتا کی ہوگا پرشتو رضان سروڑی دل تیرے سرشتہ دینا دا مولوی سے پسپ نمبر 246 باندھے اور قبع میں روح قبن کے سسرے سے تعلق نہیں بے وئی دق یعنی اس حیات کا دے وئی دا اجزائی اصلیہ بار اس بدن انصر میں حیات نہیں ہوتی دگا اجزائی اصلیہ پرشتو تا اللہ وئی دا قبض کی رضان سرے ویسے اگر رضان سرے التوی سے دلتے نہیں دا تعلق مطلب تو مخکیز ہو وز مولوی سے دویم خبرہ یعنی خلاصہ دا شو جستاسو پنیز اول قول ستاسو دے اجزائی اصلیہ اجزائی اصلیہ حصہ دا روح دا اگر پرشتو قبض لوی اڑا جس دی انصری سره د سره د عذاب ثواب قائل نه د تعلق کا د یادی قائل نه دویم نمبر نیلوی سے پنیدای حق جلد 233 کې تعلق وضاحت کړي دی وی وی اور ایک خام صحابہ کرام تابعین خیر القرآن امام مجتہد سلف صالح ان کے متبین کا کہ ان ارواح کو ان اجساد عنصریہ کے ساتھ ماسوی تعلق محبت کی کچھ تعلق نہیں ہوتا تعلق دا محبت دے تعلق دا حیات درے عذاب ثواب نہ دے داستا سو بل یوم شر دے مولوی صاحب اب تحقیق الانیق کے لیے صفحہ نمبر 42 کی ان بدنوں کے ساتھ روح کا تعلق دخولی ہوتا دے وئی ان کے جواب سے صاف ظاہر کہ ان کے موت کے بعد انہیں دوسرے بدن لطیفاتا ہوتے ہیں جن کے ذریعے وہ برزخی لذات حاصل کرتے ہیں ان بدنوں کے ساتھ روح کا تعلق دخولی ہوتا ہے اور یہ مطلب دے وئی کم تعلق قول چھ منکو اگر جس دی مثالی سر منو دی ان سوری سرے نمونو بخبلا باندے وضاحت کئی دے مولی سے البسائر سپے 136 کی ستاسو بل مشرم لکی دے وئی دا کم تعلق چرے درو دے جسد سر دار مثالی سر دے ردے جس دی ان سوری سرے نشترے وحجتنا علی لئن التعلق فی البرزخ مال جسد المثالی اگر جس دی مثالی سر دے ان سوری سرے نئی دگرنگی اقامت البرہان سپا نمبر 159 کی ملی کی کم چرے معتزلہ مسلب دے وہ سپا نمبر 159 وہ یہ تعلق بدنی عنصریہ میں حیات پیدا نہیں کرتا دا تعلق چکم دے دے وہ کیونکہ یہ تعلق بدنی عنصری میں صفت حیات پیدا کرنے سے قاصر تعلق سر ثابت ہی نہ حیات ہو مولوی صاحب دا قائد علماء اسلام دلک پغور سر اور سب نمبر 359 دا ڈیر پوزاحت سر ہوئی وہ جن حضرات نے لکھا ہے کہ روح کا اپنی جسم یا قبر سے تعلق ہے تو اس کا مطلب یہ کہ روح کو اس جسم یا قبر سے صرف نسبت ہے
صرف نسبت دے اور ان سے کہ یہ فلاں روح کا جسم ہے، یہ فلاں روح والے جسم کی قبر ہے، دے وہی دا نسبت دے، تعلق نہ دے مولی سے، بیا پا تعلق دو کرنے درے قسم اقوال سستا سو بدی کی، یو اجزائی اصلی یو سرا اجزائی اصلی دا روح سرا اگر تلی دا، دویم نمبر دا تعلق چھوئی کم مونگو جس دے مثالی تی مراد دے انصوری تی نہ دے مراد دا بدلنا، دا انصوری سرا تر سرا دا سق اسم بقدر میں اتلمو اتلززم نئے قائل، آگا چھتا قائلی اگر مثالی سرا قائلی، مولی سے دا خبری با بیا بیا نکی ردی مادل تی رد وکو وقت میں پو آغستو، انشاءاللہ لازم مخی بزو، دریم نمبر دا خبر دی بنا زو مخی بزو، دا خبر با من انشاءاللہ لازم چھر دی و جنا، دلائل تو بزو، چھر دی و جنا بتاسو، دا دی و جنا تاسو دا جسم انصوری دا پارا دا حیات دا عذاب و ثواب دا سرا قائل نہیں، صرف دا روح جس دی مثالی دا پارا قائل، بہرحال مخبل دا و پیش کلی وا، چھ پا عالم برزخ کی درو د جسد تا اعادہ و تعلق دا حق و ثابت دے، زبا انشاءاللہ لازی دلائل و تزم تا خپل دلیل ندے پورا کلے چھ دلیل دی پورا کو انشاءاللہ لازی دلیل نوست جوابات تزم، اول نمبر خو ما تراکا، اول نمبر مولی سے دا دغ پیش کو اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیہ الموت، مولی سے اول نمبر تا تما التو ویلا پا اغزی کی مدر تا خبر اوکلا مولی صرف جدید الان دی یو مفسر قول وخایا معتبر چی پا دی کی برزخ کی دی یاد روح او دا تعلق روح نفی دا عبارت دی یو پیش کو در روح المانی مادر تراغی نا یاد روح کو پیش کلا چی جمہور مسلک دار اگر یاد قائل لی اگر میدر لرد کلا، دویم نمبر مولی صرف دی زا احادیث پیش کم دگر احادیث انا ثابت تا پا دیس طریقے سر نرد کی گی مولی صرف دگر سی تفسیر دی یو آیات مکو چی دا غیر دا صحیح متواتر احادیث سر معارضہ رازی، دریم نمبر مولی صرف دلتی چی کم تعلق کٹ کے دل مراد دی اگر دنیاوی دے داغی مونگ قائل لیو داغی مونگ انکار نہ دے کرے، سلورم کتا سوچو کہ خپل مذہب دے رد کو دلتی خپل مذہب دے سنگ رد کو مولی سے اگر تا دا روح دا پارا دا حیات قائلی اول لطیل اللہ یتوب فلان فسحین موتی اللہ قبض کئی بقول استا اگر روح توفل صحیح نموت یا پوک دخو دغی کی ولتی او اغا لم تمت بنام یا فیوم سی کلتی پسی سارے اغا قضا علیہ الموت چپے صلی شوی پاگی دمر پرو بانی مر راگ مسلک دی زبہ شو وز درو دا پار حیات پبل قطیو ثبوت قطیو دلال دلیل سر ثابت کا، بل مولی صاحب دلتی چی رکم قبض دا اعادہ ویرسلو الاخرہ دنیا تم واپس روح نہ رازی جسد رازی فیوم سیکو ویرسلو دا دی بابی اسم آنکہ دنیا تو واپس روح رازی روح و جسد دوارا رازی مرگم داگی مراد دے واپس حیاتم داگی مراد دے، او پدگی کی مولی صاحب پدق کی گدا تب خپل زان رد کے ماتا تو چې د روح تم قائلی د یادی جسد مثالی تا تاقل اول پا زان رد وکو بیا دی پا ما رد وکو، او دریم نمبر دلته چې د کمی اعادی نفی دا پا خپل باندی ستا مشرانو ملکلی دی حافظ ابن قیم ملکلی چی دا خایا اگا اعادی مطلقہ کاملہ در رج کم اول ما وضاحت وکو دلتی زمان رد نشتر استا خپل رد کلاو دا ولې کلاو که کنه ځای پکې روړ وخیر بسم الله الرحمن الرحیم، مخکې ټرن کې ستاسو یو څو الفاظ دي چې د هغې جواب پاتې شوی و، یو دا چې تاسو وی چې د موت دا کیفیت دا قطعي یقیني دی که نه، نو ما صرف تاسو ته دا وی چې تاسو د خروج روح قائل نه یې نو د عود روح بیا څنګه قائل کیږي، دا تحصیل د حاصل د دې جواب غواړم صرف جی، بیا خبره دا چې د اعاده جس مثالی ته منل دا د صوفیانو مسلک دی جنابانو دا مولانا اشرف علی تانوی صاحب دیوبندې دی دیوبندې چې په خپله راغله بیا هغه دیوبندیانو تم هغه نسبت کوي صوفیا هغه کار څنګه شي، خو په دې ځای کې دا قول د دیوبندی دی دیوبندی زه د دیوبندی خبره کوم، بل خبر ما دی ته دا وکړه چې د تعلق او د اعادې په منځ کې تاسو ترادف منئ ثابت کراته کنه اوس پورې ثابت نشو، ما تعلق خو منلی شوی دی تطبیقا د دې جواب نشي راکولی، دا ولې بله دا چې دی ما ته چې غوږونو صفایو که زیم اول علم وکړئ خر ټیټه اولني تنقیحات چې مې در باندې کړي و د اصولو نه د هغې جواب د اوسه پورې رانغی، بل دی وی چې اعاده چې دی نو سوال جواب لا دا خبره دی وکړه، ما تا ته دا وی چې ستا مشران وی چې سوال جواب نه بعد بیا ځي نو تعلق لاړو که لا نړو دا تعلق ثابت که نه، زه تا ته دا ویم ستا یو مشر وی سوال جواب له اعاده وشوه بیا روح واپس لاړو نو مطلب دا چې تعلق د سوال جواب د پاره وشو بیا واپس لاړو، د دې جواب به راکې اوس دا چې دی وی چې ده چې دی نو جواب یې دعوه باندې خبره وکړه هغه مې درته ښه صفا وکړله، ما درته وی چې زه وایم چې د میت ته اعاده عادتن نه کیږي عادتن، بیا تا دا وی چې ته منوجه مدعی ما خبره دا کوله چې تاسو دا وی چې ته منوجه مدعی نو منوجه مدعی چې د دې حیثیت نه زه دعوه کوم، ما دعوه مې دا وکړه چې مړي ته
چې کله د دې جسد نه الله پاک روح اوستو نو دا روح عادتن د قیامت ورځې پورې الله نه واپس کوي. دا مې دعوه وکړه او تاسو ته مې دا ووي چې تاسو کومه دعوه پیش کړې ده چې میت کې چې دی نو تعلق دی او اعاده ده. نو ما درته ووي چې میت کې اعاده او تعلق دی دواړو کې ترادف منې ده، ترادف راته ثابت کا. بل مې درته دا ووي چې روح د جسد نه د سوال جواب نه بعد واپس شو د هدایت الحیران والا په قول باندې او دارنګې د مفتي شامیزی صاحب په قول باندې. نو ته خو بیا د تعلق هم نه قایل، ته بیا د نوع من الحیات هم نه قایل، نو عذاب او ثواب نه قایل. نو چې نه قایل نو دا دوه مشران دي د عذاب قبر نه منکر دي ستا په فتوا باندې. د هغې نه مخکې زه دا وایم جی چې دی و چې پنج پیریان بغیر د ثواب عذاب دی باندې الحمدلله یو مناظره شوې ده او په آخره کې مفتي فیدان صاحب وایي چې اقرار مې ترې اخیستی و دو په مخه بیا دوهراوهم. بیا وایي بیا وایي جی چې دیو د تعلق قائل نه دی او د تعلق قائل دی، دی باندې ډېرې حوالې پیش کوي. نو د حضراتو سره دلیل نشته د ځان د خلاصولو دپاره، کله تعلق منی کله تعلق نه منی. زویم دا تعلق راته ثابت کړه ملا، د هغې نه بعد به خبرې کوو. دی ندای حق باندې ته په مخه حوالې ورکې، دا دی ندای حق ګور ورته 555 صفحه ده جی. وایي کتاب الله و سنت صحیح سے تعلق کا جی کوئی ثبوت نہیں ملتا، اور نہیں صحابہ کرام اور تابعین و تب تابعین. لیکن آخر کی لکھی البتہ چوتھی صدی کے بعد شارحین نے حدیث بعض حدیثوں میں تطبیق کے سلسلے میں تعلق روح جسد عنصری کا مختلف عنوانات سے ذکر کیا ہے. اس زداوے مجی چھ دد تعلق د اثبات خبر پ 33 صفحہ کم کڑی دا، پ 50 صفحہ کم کڑی دا، پ 92 کم کڑی دا، 555 کم کڑی دا، 347 کم کڑی دا. خو زماستا سر پدی کی خبر نشتا، ستا به د یو ځای کې نظر کار کوي بل ځای کې دی نه کوي. ماته دې چشمې ځان له واخله خو ځان له دې اخیستې دي، خو ګورې ورته نه. یا خو در باندې چې دی د دجل پټې لګېدلی دي، بیخي انصاف در پکې نشته. لږ انصاف به ځان کې پیدا کوي، الله له به جواب ورکوي د خدای بنیاد مانو. اوس دې ماته دا ووي چې الله یتوفى الانفس، په دې کې وایي د اعادې برزخي خبره. زما خبره ستا سر په دې کې د زویم چې روح دې جسد ته عادتا نه واپس کیږي او په دې باندې دلیل دی. ګوره جی دا زما سره سبت تفاسیر دی. ګوره جی وای فیمسک الروح التی اساره غرو قضا علی صاحبها الموت فلا يردها الى البدن. دا خبره ښکاره کړلې شوه. اوس دا خبره تاسو چې زمایر د موت روح ته راجع دي، نو اولنی خبره دا کوم دی خوراک د قرق دی ځکه کې دی وی چې په صاحب دا غی باندې، نو دی ته لیکيږي مجاز فی الحذف. دا صاحب محذوب دی او هغه ته نسبت شوی دی. یو روح المانی راک دی روح المانی نه تا حواله پیش کړی و. دی وی جی ګوره دا مجازی عقلی دی. مجازی عقلی دی ته لیکيږي نسبت د فعل غیر ما هو له تکول. دلته کې نسبت د دی روح ته نو پکار جسد ته پکارو، خو جسد په ځای روح ته شوی دی. دا په اعتبار د مجازی عقلی سره زه د ځان نه يم. ګوره جی و اسناد الموت و نمل الانفس قیل مجاز عقلی. دا مجازی عقلی دی. دریم جواب دی واخلا دا سنت استخدام دی. سنت استخدام دی ته لیکي چې د اسم ظاهر نه یو معنی واخلي، د اسم ضمیر نه بل معنی واخلي. خو غیر مشهوري دا دی چې دا غي د یو ضمیر نه یو معنی واخلي، د بل ضمیر نه بل معنی واخلي. نو کوم ځکه چې نسبت د موت روح ته راځي کیږي دا غي نه مراد جسد دی، او کوم ځکه چې د امساک ضمیر روح ته راځي کیږي هغه ځکه تر مراد روح دی. خو دې ته لیکيږي سنت استخدام. کچرته لیدلی نو جواب به راکړي ان شاء الله. بل دی دا وی چې ويرسل الاخرى، د دې ته څه جواب؟ ما داس وی جی یمسک روح اساره و يرسل الاخرى چې مړه نه دا غیغه پریک دی. په دې کې څه دی؟ بیا دې ما ته چې ته جسمی مثالی ته د عادی قائل ما ورته حواله پیش کړی دا دوا د علامه خضر حیات بکروی صاحب شاگرد هم دا غنه مې درته پیش کړل چې هغه میت عادتن اعاده نه کیږي. د دې خبرې جواب درته ملاو شوی دی کبي پوهیږي. د دې یادگار سیمینار نه مې درته پیش کړی وو چې دې مې میت عادتن اعاده نه کیږي. بیا دې چې په دې اثار ملمنکی والا باندې دی یو سود هغه اسی هوایی فتوی ور ولګولی تا وی چې دې د اعاده قائل دی او نه دی قائل. زه خبره دا کوم دی وی ولم یقل احد ان هذا الرد يقتضي استمرار الروح في الجسد. یو تن دا نه دی ویلی چې دا روح په جسد کې همیشه وي. ته خو وایې چې دا اعاده عذاب او ثواب لدا. نو جواب بد دې ما ته وکړي چې عذاب او ثواب لشوا، نو دې خو همیشه د روح په جسد کې نه. نو چې همیشه په جسد کې نه نو دې همیشه د پاره د عذاب د ثواب قائل نشو، د تعلق قائل نشو. بلکې دا به منی چې د سوال جواب نه بعد روح بیا ځي. نو د سوال جواب نه بعد خو عذاب ثواب شروع کیږي. بل دا چې تاسو امداد الاحکام باندې یو حواله ورکړه ما تاسو ته وی جنابانو 439 صفو سره مو ګورئ.
اغدا سیدا وہ بیٹنا برزخی ہے مڑے چھ بقبر کی کینی پجس وکیل جی جس میں انسری جس میں انسری تاسو مدعیا نہیں کنا اب تو ثابت ہے تاسو پر رضا اخپل ٹرن کی تاسو پخپل ٹرن دا زما سر جی امداد الاحکام دے جی ز اق حوالہ پیش کوم دا زان نیم لگے دے وہ بیٹنا برزخی ہے جو اس جسم سے نہیں ہوتا بلکہ جس میں مثال تے ہوتا ہے ما دا خبر او کڑے جی چھ عادتن روح دی جسد تن واپس کی او پدی با نظم مسریم ولاڑ پہ میں دلائل پہ پیش کوم یو دلیل میں پیش کو د موتا امام مالک نا چی اغی وی نسمت المؤمن طیر یعلق پی شجر الجنت حتی یرجع اللہ الی جسدی یوم یبعثه پاغی باندھ چی دے جی جو میں اس میں خبر بلا شروع کرے دا دا زما سر تحریرات حدیث دے دا دے شیخ حسین علی سے وہ شیخ حسین علی سے سوک دے جی استاذ مشر مولانا سرفراز صاحب در سے وہ دے زما استاد دے گور جی زما خبر تو کی دے اغی وی دے زما پیر مرشد دے او اغی استاذ پیر مرشد دے زم دا استاذ استادان استاد جی دا دغه حدیث بارے کی دے سو جی گور مناسبت تو گورئی دی وے ثم تعاد فيه الروح لو كان على ظاهره کدا حدیث په ظاهر باندې حمل کی نو خالفه کثیر من الاحاديث دا به د ډیرو احادیثو خلاف راشي لکه یو پکې دا دے نسمۃ المؤمن طائر تعلق فی شجر الجنه نو زما د دې حدیث زما د دعوی سره تعلق شتا اغا استاد دی استاد د استاد د خبرې نه معلوم شو اوس زی دا زما سره شفا او استقام د الله مسوب کړي دیم دغه خبره کی جی و وقد عرفت مقالات الناس فی سائر الموتى وفي الشهداء وعرفت ان القول فيهم بعود الروح الى الجسد وبقائها فيه الى يوم القيامه وبعيد مخالف للحديث الصحيح انها ترجع الى جسده يوم القيامه و دغه حدیث کچرت د اعاده روح دا امنه نو دا د صحیح حدیث خلاف راضی کچرتا پخپل ظاهر باندې حمل کی د شیخ حسین علی سے پقول باندې بیا هم د صحیح حدیث خلاف راضی دا دو حواله شو جی تلک صبر وکا اوس دغه حدیث چې ما پیش کو دا تفسیر عزیزی د شیخ عبد العزیز صدی بارے کې لیکي جی و امام مالک اور امام احمد ترمذی او نسائی ابن ماجہ نے قابل مالک سے روایت کی ہے اور یہ حدیث به اعتبار اصل کے متواتر ہے و دا حدیث په اعتبار د اصل سره متواتر ده لک صبر جی اوس تاسو الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد مليسب د تورونه اول خبر دا وکړه چې تاسو د خروج روح قائل نه نو د تعلق او د حدیث څنګه قائل دي الان کې ما اول ویلو چې د مرګ معنی د انقطاع روح یعنی الجسد انقطاع لا دغه نه پس دغه تعلق یاد ورته وي یا تعلق ورته وي قائم شو خو پته نه لګي بدغه الفاظ وهدان سره تاسو پوهیږئ کنه کولې دغه څه قسمه جهالت خبرې کوي دویم نمبر سو دے وی صوفی کرام کا ہر سنگ دما تو تانو سب دیو بندے خدای کنے یعنی چھ صوفی مشرک نہ اوز بلا اور دیو بندے نسبت استا پ نسبان دیو بے صحیح وی تو استاد د شاد پ نسبان دیو ٹول صوفیان مشرکان دیر سر دغه نو تب بیر صوفی کرام اور قول سارا سنگ اخلی قران سنت دی پرے خبر دلتی ماتا تا دغه خبر کڑی و اور تانو سب خبرم بے پورا نہ منی نیم منی نیم نہ منی جواب اول شویو دریم نمبر ما تو اول پ ما تا تنقی ما پ تا تنقیات وکړه تا جواب الحمدللہ جوابات میکڑی پرمیشی جوابات میکرن ندی کڑی ما در تا ویل چې نیلو صاحب لسه جوابات ورکه معلوم راک بیا دې ما ته وای وای دا هم د زما جواب دا هلکه ما ورتل چې برزخی اعاده برزخی تعلق ته وای ته خو چې دغه بر قیامت پورس کیږي دلته نه کیږي تر برزخ خبره چې ما کوم کړی د نستا په جواب دا وکړه غیر ذکر نشته ری دا غیر ذکر وکړه خپل عقیده ذکر لا وې دا می داوه ده د می جواب دا ودا وای خو ما ته مخکې ول چې جواب دا و پیژنې وکنه بیا ما ته وای وې ته مخکې زی چې تعلق منی نه منی مفتی بدا صاحب ته جواب درکړم مفتی بدا صاحب دلته خبرې نه راوته هي انشو و به معنی اقرار اغلی په مينت خلکو وسته خو لګ د خدای نه ریګه دروغ مو وای رښتیا رښتیا وای انسان د دروغجن کېدو پر دا کافر چې سی واوري دغه مخکې بیانې علاقه والا اور باندې گواډي خټو ګبول والا چې په مينت تیر نه خلاص کړو او دلته موږ درته دوه سوالې پېښلې چې تر تعلق قائل نه د کم تعلق چې ته قائلې ته په اخر کې د نویسم نه حواله پېښله ما درته درې وضاحتونه داغی وکړل چې تاسو ردی تعلق نه دا مراد اخلي تعلق د حیات نه لري تعلق د عذاب او ثواب نه دی تعلق د جزئی عنصری سره نه دی اگر مثالی سره دی ته چې 5500 عبارت هم پیش کیسته مسله وضاحت وکړو درې کتابونه نما چې مونږ کم تعلق وایو در مثالی سره وایو د عنصری سره نه وایو دریم نمبر د ما ته وای وای د ندای حق ولا حواله پېښلو داغی ما وضاحت وکړو بیا مخ کې وای وای په دې آیات کې ما ویل چې صاحب داغی یعنی مجاز بل حذف دی نو دغه ورغه ځان رد کو کنه مونږ هم وایو په وخت د خوب کې روح او جسد دواړه د الله په قبضه کې شي
بیا چې کوم الله رب ذوالجلال هغې باندې مرګ راوستل وغواړي دغه روح د جسد سره انقطاع راشي، د هغې نه پس دواړه د برزخ افراد وګرځېږي، برزخي تعلق یا اعاده د هغې نه پس وشي. دویم نمبر چې کوم مرګ نیټه نه وي مقرر، هغه روح او جسد دواړه واپس دنیا ته راشي. تا خو خپل مسلک ذبح کوره سره پوهېږي هم پېنه جسم مسلک دی دوامې د اوسه ویم. بیا مخکې دی وایي هغه امداد الحکام څلورم ځل دی چې راوسته وایي یه بیټ نه برزخي ہے. نو مونږ خو هم وایو کنه دغه عذاب برزخي دی، دقه ثواب برزخی دی، دقه کیناستل برزخی دی. دی مونږ کله انکار کړی یار؟ او هغه ورسره وضاحت تسریم وکړله چې جسد عنصري مثالی دواړه. ما ورته ویل عنصري څه ته وایي؟ نو ابل پې راودنګره خبره وړه پکار چې مناظره جواب کړی وی چې دا عنصري څه ته وایي. مولوی صاحب اقا عنصري دپاره خبره کوي دنیایي جسم. بیا مولوی صاحب مخکې وایي وایي تحریرات حدیث. نو تحریرات حدیث مولوی صاحب عبارت پوره ووایه صفه نمبر 383 باندې لګي دریز علاول دغه حدیث نقل کوي قال فتواد روح فی جسدی درو یاد کی جسد زبغه حدیث روسته پیش کوم. بیا وی تو ادرو فی جسدی او بیا مخ کی وی بیشک الله تعالی تعلق پیدا کی دا غرو سرا فارقه بجز الاصلی الباقی من اول عمر الى اخری دا اول نه تر اخری بر باقی او پدغه سرا جون دی کی او پدې سرا به حیات هی سائر اجزاء البدن د طول اجزاء د بدن سره تعلق پیدا شلی یوسل فیصاب او یعذب. چر دین سوال وکړ شي ثواب او عذاب د بدن طول اجزاء سره مونږ سره نه صبر مونږ د حدیث نه استدلال کوي ولا یستبالو تبعد تعلق ذلك الروح الشخصي لكل واحد من تلك الاجزاء المتفرقه دي. اگر وای کبه مشرق کې د اجزاء پراتی مغرب کې پراتی دغه سره الله تعلق قائم کی کوم لري شه د مونږ سره نه صبر مونږ خبره د تخکار نه خکاري هغه په قران نه پوي دغه دا پته نه و چې د حدیث د آیات نه خلاف دی. خو وس مونږ سره لور د مور مشرقی یا قصه ده نن پنجپیریانو ټول علماء دیوبند په قرآن نه پوهېده، سنت نه پوهېده، اوس خپل مانه کوي. مخکې دی وایي وایي د شاه صاحب حواله. مولوی صاحب د شاه صاحب حواله هم په تا باندې رد دی. شاه صاحب چې رقم تعلق نه پی کوي هغه تعلق د تصرف دی، هغه تعلق چې دی مولوی صاحب هغه تعلق. او بیا وایي وایي نولوی صاحب وایو چې دا تعلق د کتاب او سنت نه دی ثابت. الان کې نولوی صاحب حواله ما بیخي دا ضروریات دین نه دی، په قطعي ثبوت قطعي دلالت دلیل سره ثابت دی، د قرآن سنت نه دی ثابت. او د نولوی صاحب عقیده ده تا په ځان رد کوي یاره کدم قرآن نه حدیث نه قرآن نن پیرانو پته ولګي چا را ثابت دی. بهرحال زمخ کې زمولی صاحب ما وضاحت وکړو چې اهل سنت والجماعت د یاد روح تعلق روح قایل دي او د عذاب ثواب دپاره یاد روح تعلق روح دغه د حیات والا تعلق منل ضروري دي. او دا دغه د معتزله مسلک دی چې هغه د جسد دپاره د میت دپاره حیات نه مني او عذاب ثواب مون قایل یو. دغه ان شاء الله زه په دې مذاهب پیش کوم بیا به خپل دلایل ته زم دا غیره پس ان شاء الله. دا اول نمبر زما سره مجموع الفتاوی د حافظ ابن تیمیه رحم الله دا صفحه نمبر 146 دا دی وی الحمدلله رب العالمین بل العذاب و النعیم علی النفس والبدن جميعا باتفاق اهل سنت. عذاب او ثواب د پرو جس دواړو باندې په اتفاق د اهل سنت والجماعت. دی وی تنامو نفس و تعذب منفردا عن البدن و تعذب متصلا بالبدن والبدن متصلة بها فيكون النعيم والعذاب عليهما في هذه الحال مجتمعين كما يكون الروح منفردا عن البدن. وهل يكون العذاب والنعيم للبدن بدون الروح؟ سؤال قائم. آیا بغیر د جسدنا بغیر د روح نه جسد تازه ملوي؟ هذا في قولان مشهوران لأهل الحديث والسنة والكلام. بیا په دقه کې وضاحت کوي شاه صاحب رحمه الله دا قول بالکل غلط. وهذا تقوله الفلاسفة المنكرون لمنان الابدان وهؤلاء کفار باجماع المسلمين. شاه صاحب رحمه الله فرمایي د عذاب او ثواب د پر روح جسد دواړو باندې. او شاه صاحب رحمه الله په خپل په دغه کې مذاهب ذکر کوي. هغه وایي څوک چې وایي دا د روح دپاره دی هغه صرف د روح دپاره دی دا هم غلط دی. څوک چې وایي صرف دا د جسم دپاره بغیر د تعلق نه دا هم غلط. مذاهب راکا دا مولوی صاحب دا حافظ ابن تیمیه حافظ ابن قیم رحمه الله همدغه نقل کوي. دی وایي قول من يقول ان النعيم والعذاب لا يكون الا على الروح وان البدن لا ينعم ولا يعذب شسر بروت ملاوي بدن تعذاب وصوب ملاوي سوريتا. وهذا تقول الفاسق دار فلاسفة قبل له وهؤلاء كفار باجماع المسلمين. دغرنگي مولسم دا زما سر مولسم خيالي دا د دې صفه نمبر 148 دي دي لیکي مذاهب لیکي او دوی په دې مقام کې درې مذاهب دي. الاول الميت حي في قبره ميت په قبر کې ژوندې فيعذب وهذا هو مذهب اهل السنه والحق والحق او دا حق دا له سنت مذهب دی. وثاني انه په قبر کې ژوندې کول کیږي مولوی صاحب دا اهل سنت مذهب دی عذاب ثواب ورته ملاوي. وثاني انه جماد چې دا کان دی لکه پنځ پیرانو چې مذهب دی لا يعذب ولا يدرك العذاب وهذا هو مذهب جمهور المعتزله والروافض دار الزروافز هو المعتزله مذهب ده. الثالث انه جماد يعذب هذا مذهب الصالحيه من المذهب اچ دا جماد ده خو بیا مرتضى عذاب ثواب ملوي درونه تعلق شته نه ور سره یادش دره لکه څنګه چې پنځ پیرانو مسلک ده. دغه رنګ مولوی صاحب دا زما سره دریم نمبر کتاب سلورم نمبر کتاب ده المسامره صفحه نمبر 226 دیم لیکي. دی وی
لا وی لا یتصور التعذیب بدون الحیات تصور د عذاب او ثواب نشی کېدای بغیر د حیات انما ذلک مذهب الصالحی دا مذهب د صالحی دی او د کرامی او د معتزله دی دی وی اهل سنت چې دی هغه د حیات نورست د عذاب او ثواب قیل له تاسو د میت د پاره د حیات د کفر شرک غنی د سره منصب دا زما سره پنځم نمبر حواله د مخکی زما سره مخکی منصب حواله د همدغه خیالي دویم ځای نقل کوي جوز بعضهم تعذیب غیر الحی هغه وایي چې یاره ژوندی به نه وي حیات ورته نشته دی خو عذاب ورته جایز دی لا شک نو سبسد دی وایي دا خو باطل دی و اما تعذیب الماکولی بخلق نو من الحیات فی بدن الاکلی دی وایي تر دې پورې چې که یو حیوان ولګېدو یو سړی وخوړو نو اقه اجزا چې د هغې په ګېډه کې دي د هغې دپاره مذاب او ثواب دی د هغې دپاره اقه اجزاو دپاره مولوی صاحب دغه مثالی کې رانسوري وي مولوی صاحب دغه رنګې دا زما سره بل قول دی دا زما سره بل کتاب دی مذاهب ذکر کوي شفا السقام د دې صفحه نمبر د مولوی صاحب 424 د ام دقه ذکر کوي چې د اهل سنت والجماعت وقد اجمع اهل سنت علی اثبات الحیات فی القبور او بیا په دقه کې مولوی صاحب دا غیر لاندې نه کوي وذهب صالح قبه وصالح وابن جرير الى ان الثواب والعقاب ينال الميت من غیر حیات حیات ورته نشتره عذاب ثواب ولشتره کم چې پنچپریانو مسلک دی تعلق نه منم یاده نه منم عذاب ثواب ولا منم دوام وردو کې لپاره هغه مثالی لپاره خو دلته بیا مجبور شي دغه کوي دغه رنګ مولوی صاحب دا زما سره شر العقائد الجلالی دا منی صاحب زما سره شر المواقب د دې صفحه نمبر 347 دا دی ویل احادیث صحیح ته دالت والی یا عذاب القبر دی وی دا احادیث خو دومره زیات دي خو د هغې نه پس مذاهب اما ما ذهب الی صالح من المعتزله وابن جرير الطبري وطائفه من الكلب معتزله او صالحی دې ته تللی دی من تجویز ذلک التعذیب علی الموتى من غیر احیاء حیات ورل نشته رې خو عذاب ثواب شته رې دا معتزله قول لري صالحی قول لري منصف دغه معتزله دا زما سره مسئلې واقعیت ول جواهر صفحه نمبر 557 قال بعض المعتزله التعذیب للروح دون البدن دا د روح دپاره دی بدن دپاره نشته رې که روح جسد دپاره منیم بغیر د حیات نه منی دا منصف زما سره مجموع الفتاوا د ابن تیمیه رحم الله دی د جیل 519 باندې ذکر کوي ما ان سائر الاحاديث السيئه المتواتره تدل على عود الروح الى البدن اذ المساله للبدن بلا روح دیوی بغیر د بدن لپاره بغیر د روح د تعلق نه د سوال قول کول دا قول دی قالو طائفه من الناس وانكروا الجمهور جمهور دین انکار کړي وکذلك سوال الروح بلا بدن د سوال د روح لپاره بغیر د بدن نه قالو ابن میسر او ابن حزم دا ابن میسر او ابن حزم دا غوی مذهب دی ولو کان ذلك لم يكن القبر بالروح اتصال کدا صرف په روح باندې صرف په روح باندې جسد باندې وي به د روح د جسد سره تعلق نه وي د سلام ختم شو ته بسم الله الرحمن الرحیم مفتی صاحب سره زما مناظره په یادی روانه ده خود حضرات سره د دلایل ترتیب نشته عذاب قبر کې روان دي اوس جی اولنې د فوس داو جی دا زما سره خطبات صفدر د استاذ د مشر مولانا محمد امین صفدر کاړی صاحب د 399 صفه کې لیکي جی و ابانۃ الروح عن الجسد والا معنی کول بیا وې د جاهلیت معنی ده او دا چې د نیمه معنی ده د مرګ دا سوک دی جی مولانا محمد امین صفدر کاړوی صاحب او دا معنی چې د تسکین الاسکیا والا هم کړی و اوس زه داوی مجیده دی حضرت شیخ سرفراز صفدر صاحب ستاسو مشر تسکین الصدور کې دی لیکي جی قرآن و حدیث کے نصوص و اشارات سے معلوم ہوتا ہے کہ موت کے وقت روح نکالی جاتی ہے وہ دا مرگ پا وقت کی روح و تلے کی گی دا سوک دے جی استاس و مشر مولانا سرفراز صفدر صاحب او آغا بلوئی چی دا معنی دا جاہلیت دا نیم معنی دا مرگ اس زدا خبر حکم جی زتا دا نیم تا موت منی کا نمانی زدر تیم توے چی روح دا جسم نواتو دا معنی دا جاہلیت دا نو بیا چې کله جسم نه روح وتلی نه دی نو د دخول څنګه قایل یې اخو به هلک کیدلی شي چې کله روح وتلی بیا به واپس شي دویمه خبره زه دا کوم جی چې دی وی چې صوفي مشرک دی تاسو ټولو صوفیو ته مشرکان وای مونږ ټولو صوفیو ته مشرکان نه دی ویلي او دسې تاسو هم یو صوفي باندې ټاپه لګولې خو نوم به یې نه اخلم چې خفه کیږئ بیا نه اوس داسې وایم درته جی چې ته برزخي اعاده زستا په دې کې باس کوم
چت دا اعاده منی عذاب او ثواب لا او کله دا اعاده او دا تعلق پمنس کی ترادف منی او دا اوس بوری سلورم ترند دا اعاده او دا تعلق پمنس کی ترادف ثابت نشو دویم خبر زدا کوم چې ما ته وی چې تا اعاده د نوع من الحیات د پاره ومنلا او تعلق د پاره دی ومنلا نو استاد درې سلور مشران چې وی د سوال جواب نه بعد روح بیازی نو دې د عذاب قبر نه منکر منی کنه کدا ټاپه صرف زما د پاره ده کدی خپل مشران له هم ده د شیخ نیلوی صاحب او د شیخ حسین علی صاحب دغی د عبارتونو جوابونه مې مخکیم درکړي خو بیا ورتم ګوره دا شیخ حسین علی صاحب دے تفسیر بنظیر کی لکھی 163 صفحہ کی اس کی روح جسم سے جدا ہونے کے بعد پھر دوبارہ قیامت سے پہلے اس جسد عنصری میں واپس نہیں لوٹتی وہی دا قیامت نہ مخ کی دا روح بیا واپس نہ راضی دق شیخ حسین علی صاحب دے جی اس تا بیا دا گور جی دا تعلق بارہ کی تاسو دا خبر اکڑ جی دانے دا حق دے دبانے تو دو دری پیری راغ لے اس دی مخ کی ہوئی چی دا تعلق دا ضروریات دین نہ دے دلت در تدے سو ہوئی جی 555 صفحہ دا البتہ 34 صدی کے بعد شارحین حدیث نے بعض حدیثوں میں تطبیق کے سلسلے میں تعلق روح بجسد عنصری وہ دا چی دے دا تطبیق دا پارے من لے دے منسوسی نہ دے دا دا تطبیق دا پارا نو اس تطبیق دا خو تاویل دے تاویل دے اوکو اصلی خبر دا دے دے چی اعادت تا پس کیفیت باندے وے او دا اعادی دا نو من الحیات دا تعلق پر منس کی ترادب منی او ثابتی گی نا اس مخ کی زم جی صبر تاسو بھی جی چی امداد الاحکام والا امداد الاحکام والا چی دے دے جسم مثالیم منی او تعلق ہم منی مفتی صاحب تاسو بھی امداد الاحکام والا جسم مثالیم منی او تعلق ہم منی دیکھو گو رجی دا قبر کی زندگی دیکھی دے لکی وہ عالم برزخ میں روح کو جسد مثالی دیا جاتا ہے بے اور اس لکی وہ تعلق کا اثبات کیا جاتا ہے آخر کی لکی اس نظری کے دونوں جز بے اصل بھی بنیاد ہے کہ یو سڑے جس میں مثالی منی اور دا غین بعد تعلق ہم منی نو وہ جنابا نو دادواڑا خبر غلطی دی نو چی دادواڑا خبر بھی بنیاد دی نو تا پا امداد الاحکام والا باندے دے ٹاپا دے انکار دا عذاب قبر لگولے دا پا مولانا اشرف علی تانوی صاحب دے انکار دا عذاب قبر ٹاپا لگولے دا او دا واخ لجی دا آغا سڑے دے جی مفتی فیدا سیم نم دے یاد کو او اغی ببارک ما دے دوی وہی صحیح الفاظ استعمال ہوا او اغی تا دی بد بد الفاظ استعمال کرد دا اغی بچے در تا ننا سے انشاءاللہ دا اسمان سوری در تا خیمہ اس گور جی دا دے اغی تا ضرورت نشت ہے انشاءاللہ اے جب تک یہ اشاعتی طالب العلم آج یہ اشاعتی طالب العلم تمہیں قرآن حدیث سنا سنا کے تمہیں تڑپ کر کے رکھ دے گا انشاءاللہ وادر از راش جی دا رحمت کائنات دے جی دیکھ دے لکھ الجاحد بالوجود المثالی لیس من اہل سنت بل فیہ شعب من الاعتزال دا جسم مثالی نہ منکر دا معتزلی دے لگ صبر دے معتزلی دے نو چی کل دے معتزلی شو اس گور جی و خبر بکی بلکم لگ صبر لاندی لکھی وجود مثالی سے انکار سے 1000 بلکہ اس سے بھی زیادہ نصوص میں تاویل بعید کرنی پڑ جائے گی دوال ورکی جی اس دیکھو راخلہ دیکھو گور جی دیکھو داو گورا دا دے المسلک المنصور دا مولانا سرفراز صدر سے دے وہ جس میں مثالی منل دا دا معتزلہ و مسلک دے ایو مشر دے وہ جس میں مثالی چی سوک نہ منی معتزلی دے او دا بل وہ سوک چی جس میں مثالی منی معتزلی دے نظیم دا ایو ملا وہ یو صدا بل بل سرا توائی انصاب با اس پتائی صحیح دے جی اس بل ایو خبر پکی دا واخلے جی ترہ کاغا صحیح شو جی بس صحیح دا مسئلہ نشتہ اس مسئلہ نشتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پس دا وقفینا بیا زڑی خبری لرازو جی دا کتاب الروح جی دا کتاب الروح تاسو پیش کو داو دا عذاب قبر پا مناظرہ کی مفتی فیدا سے تم پیش کرے ہو اول تا در نهم دا خطائی راغلی وا او دل تا در نهم راغلا زویم لگ دا انصاب پا نظر دی کتاب تا گوری زن کی انصاب پیدا کئی رب لبا جواب ورکوئی دی ٹکی تا گوری دل تیلی کلی دی جی وی عذاب بلیل عذاب والنعیم علی النفس والبدن جمعین و اتفاق اہل سنت والجماع لان دی چتاسو کم عبارتوی ان النعیم والعذاب لا یکونی لعلی الروح و ان البدن لا ینعم ولا یعذب و هذا تقوله الفلاسفة والمنکرون لمعاد الابدان اصل کی دا ٹاپد لمعاد الابدان لوجی اس کا چرتا نفس دا روح دا عذاب قول شی نراک دا حقانی قائد اسلام دا چیو جی دا حقانی قائد اسلام دینا متاسا سمال متا مناظرہ کے پیش کرو دے دا روح دا عذاب قائل دے
نو چې کله دې د روح د عذاب قائل دی نو دغه ټاپه بیا په دې باندې راځي. که ته وایې چې دې د دې سره تعلق مني او یا د جسم مثالی خبره شي نو ما تاسو د قبر زندګۍ نه وښود، هغه وایي که یو سړی جسم مثالی مني او تعلق مني یا بله خبره، نو وایي دا دواړه جزونه به اصل دي، دا به نه مني چې سړی جسم مثالی مني. د مولانا اشرف علي صاحب عبارت دی، مولانا اشرف علي تانوي صاحب خالص جسم مثالی له عذاب مني او تاسو وایي دې د تعلق خبره کوي، نو چې دې د تعلق خبره کوي نو د دې وجې نه په ده دا ټاپه نه چسپانېږي. صحیح شو لږ صبر، نو په ده باندې دا چاپه نه ټسپانېږي نه چسپانېږي. نو اوس چې دي ما تاسو ته د قبر کې زندګۍ نه دا عبارت پیش کو، نو هغې کې دا راغله که یو سړی جسمې مثالی مني او تعلق مني نو بیا دواړه جزونه به اصل دی او د دې قائل دی دی علامه ابن قیم صاحب دی که نور یا به درته مخیم. بل جی تاسو دا خبره کوئ چې تاسو تعلق نه منئ، جی دا تعلق خو درته ما وي مونږ تطبیقا منو، د دې ثابتول به په تا باندې لازمي د قرآن حدیث نه مونږ یې تطبیقا منو. دا زما سر المسلک المنصور دی، مولانا سرفراز د مولانا خضر حیات بکروی صاحب. تاسو لږ معمولی خاموش شئ. چپ دہلی کی ہم نے بعض کابرین کی کتابوں میں پڑھا ہے کہ مرنے کے بعد روح کا جسم سے ایک تعلق ہوتا ہے، جبکہ آپ کہتے ہیں کہ روح کا بدن کے ساتھ تعلق نہیں. جواب کی لکھی وہ ہم نے تعلق تصرف کی نپی کی ہے نہ کہ مطلق تعلق کی. دا چاوی لی دی دا المسلک المنصور والا علامہ خضر حیات بکروی صاحب مال د دقه المعتبر دی وغی دلتا پدیزه کی خبر راکو. اوس جی تاسو چې ابن تیمیہ صاحب دې ته متواتر ویلي هغه د ابن تیمیہ صاحب عبارات مو پیش کول او ابن تیمیہ صاحب نه تاسو دا پیش کول چې عذاب قبر هغې کې چې دی نوع من الحیات ثابت دی داسې او داسې، دا به سیر دی جی د مولانا حمدالله جان ڈاگئی صاحب دې په دې کې څه لیکي جی و ان من سم مبن تیمیہ ته شیخ الاسلام په هو کافر، چا چې ابن تیمیہ ته شیخ الاسلام وي دا کافر دی. بیا وروسته لیکي جی 227 صفحه کې وایي فعلیک بالتجنب عن مطالعه کتبهم واتباع قائدهم. وایي مولانا صاحب تاله پکار دي چې د ابن تیمیه صاحب د کتابونو د مطالعې نه قلار شي او د هغه د عقایدو نه ځان وساتي. نو مشر دی یو څه وایي او کشر بل څه وایي، نو زه هم دا یو ملا وایي یو څه دا بل څه راته وایي، انصاف به اوس په تاسو. صحیح شو جی. بل جی تاسو لاول د شیخ طاهر صاحب د کتاب نه یو حواله پیش کړې وه، نو په هغه ټیم کې زمانه هېر شوي وو او ټیم را سره نو اخره کې، نو اوس درته دا خایم دی کې دی لیکي وی لانه توزع فيه الحیات عند العامه، میت کې نوع من الحیات وی اچولې کیږي. صحیح شو جنابانو، دام دلتا تاسو ته ثابت کړلی شو. اوس جی اصل کې خبره دا ده جی چې دی انور شاه کشمیری صاحب چې دی وای هغه چې کوم عبارت لیکلی نو په هغې کې دا دی، د انور شاه کشمیری صاحب په عبارت کې دي چې تعلق تصرفي. هلته د تعلق تصرفي لفظ نشته، زمان هغه کتاب اسې هیر شو که نه راوړی مې وې، هغې کې دا لفظ نشته. ستاسو سره یې ما له راکئ. انور شاه کشمیری صاحب وایي در قبر اصلا تعلق روح به بدن نیس، قبر کې بالکل تعلق روح د بدن سره نشته. او دا تعلق تصرفي دا لفظ ورته شیخ سرفراز صفدر صاحب تړلی دی. نو زه م خپل مشر له او زمونږ هغه مشر چې زمونږ ستاسو مشترک دی هغې له خپې وبوته کوی او په مونږ